time I say this again. Hi, hi. تا ځواني مینه نصیب شه خو خو په خوانی وختونو چې چا به مسافر له ډوډۍ را وستنو زمون غونتی اوسګار خېلو به مو سره په خوراک کې جیله وکړو لا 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 په خوانی وختونو چا دې تماشا او په څنګه دې ځوان اخی ولا مې دې نن تازه راځه ما څنګه تا به چې خدي زه خېم ځواني نصیب شه ته څنګه و شکر دې ټیک ټاک بالټې دې درو خري لکه چې مې خو پیډېر کړی نن نه ما نن سبا چې کوم دې کنه مې خو مړیا چولې دې ته په خوله باندې بلکې وګوره کنه مش شل کیلو بني او دا لسو میخو پای دی زوانی نصیب شا نستانه پی سزی یو لس کیلو پا کیو باور واچوا بس پا بایا خونه دی نا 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 ما گونانگاری ما گونانگاری افرین شو پچاشا زگو دا غلط کارونا نکو ما خکنا زگو لی پا پای کیو بنا چو ما زش زینو او بو که پایا چو ما زند گونانا بچ کو ما او بلا خبر داده کنه نن سبا ګورې په وسګټه ما چې نشته دې بسګټه ام پاس کو هو ځواني نصیب شه ما ته پته را چې ته غلط کار نه کې زګه خو خورز مخ کې راته ور پسی یا دا خبره دې د پښتو کا پېښ کی وبس کو کنه یو پاویز ته راځي دا وجودم لږ غوړ شي ام پې تا نه زار تا نه قربان خو زه دا پې کو ته ولما کنه چې مرغه دا بلته کنګال کی کنه نو ان شاء الله تعالی کا الله کې خیر کنه ا کنګال شي وبني دي اغم ګولې د سوتو په یو نه ګولې کم ني ادا د بیا زره ولما هم دا تکې نه ته زواني مې نصیب شه د شاګولي مثال د ایشې د وبو ده چې هر سونه جوش ور کې پیره وي پینه راځي کله بدل کې عقل راځي ته خو دې دې پکتي دا دې څه چپای دې ټول پیک او دا ته پته ده دا ته پته ده چې په دې ملک دې پایو کمې دې توش پته ده چې دې تاوان ما باندې څوک راکړي دا ته ته نه پاسه په مینه خو نه سر نه سنت دې راشه دا وګوره مې دا ته بارته ټکړې دې او باټې وګو پکې واچو تاوان مې دې پوره شي وره ګما سر نه سنت دا سر دې ما دروم کړې دې سر ته ته ما دې وو چا ته ترې دا وې ما هم سپیره و دغه چې دې کوټه مې ته په ډول کې نوري یو سر خو می پکې وباچو نه دي کنه اوس څنګه پکې تو پاله وباچو ونه څه زهر خو پکې نه غړي وبه دي کنه چا ته څه پته لګي نن سبا مدا عاشق هرسيږي ها زما دي زه هر وخت په وبو کې پنه شم ورګړو نه زه چې میخ نه شم کنه زه هغه وخت نه شم چې وبو پنه شم زه ما چې څه ته مه ونه شم اوس چې پاتې زه واخله ما او بیا پکې هغه وبو واچو چې څه په می خو باندې وبس کما بالټې می ته پایو کو تنیروره چې تا ته من نه به درې منه په پای جوړ کړی و ته خو دې نه پختې ما ولي ګناګارې ګناده ته ترې پلار په دې کړو په حرام کې نه او سر مې سم درول دې کپا کپ کپ له خبره بولې کې جستا بابا بچازي خاوندې نو سکے وجه نه مې یم دومره قسمت په زما چته یې چې یم دیګ او یو نیم دیګ دې پسې بیم هم څنګه چې زه په هغه وانیم بس انا انزل لسما ورزل سير دولين انا كوزا شبيه تركمي بور بلا كدنا بيان ببالان كناسته يا زبط تركمي بور دكور دكار نقوما وين نور سوكم سهر مچي پخيكري لوخي ميو وينزل اولا ممدل واغل نور سوكم مڑے وی وی ویم جبل نه سم چاړه دا چاړو لکه دا مور چې جواب ورنه وکنا نو ګونګې بشي ګونګې نه ته ما تاروخ ته د مور ولی یادې ها اخر زما د مور ګنا سدا ویم ستاره خوار پړک زولې ور کړې زکا نن زما زوی خو شاهزاده ده شاهزاده خله چې ما وغخته دی په پالن کې مې کنه شاهزاده کې نو دی خو مور دې دومره نه کوي چې یو کټې ماستر پس را واسته یو پیالې پیدا پس را واسته خو بس ګټلې زور ور کړې دی نو وی اخو به یو خته مړکی ولې بل رزل یو په بینور علی غلې کنا امې خته دې کور کې ودرې سس هغه باسه به چې چا کې روان شلو نن ستاد مو په باندې سوچ په چاته پیر زو کیږي نن دا خزا خدای پاک چل په خېټه مړ نه کی دا ټیم زما ورته خیره مکه واچې سمه ماته وای ماته
وي خدایا خدای دا نرولا کور د زرا ولی نو مه بوتا چې تاسو دلته دې مور ستو سپور لرا وسته بیم یو شزل ورته وایا هغه زما زوی نه زما ته پتار څه وکنا خو منی به هغه څه ورته زره ما نرولا چرته کور ته راځه زما کوجه ماسته کوجه کار نه کوي ښه داسه نه منم بس ځواني نصیب شه یو کار چې ټوله دنیا کوي که نه نو تې ولې نه کوې نو قدم لا واخله دا به سینه کوم څوک شته خو نه که نه شته دی ولې څوک دي زه ورته یو که نه نور څوک دي مالا زه ورته نه یادوم که نه یم پردي څوک خو نشته نه دغه یو دوه میخې ولاړې دلته ته بیا نو یو پاکو مالي ګوله په غوږونو کې کېږدم میخې پرېږده که نه ځواني نصیب شه ته پاو پی په څو خرڅې یا نه که خو ډېر مې نه غلطې که نه نو په شپږو په پاو د خرڅومه بس کټورې را که چې درکړم دلته کټورې پرېږده که نه ځواني نصیب شه ما یې کوم دغه پاو پی لرې زه په دولس روپۍ باندې پاو خرڅ کړم نو بیا نو قدم را واخله ته ماته ده ووایه ولې دا خلک په سترګو لانځې دي چې په دولس روپۍ پاو به ما نه اخلي یا پلین چو پتا شه ته ځواني نصیب شه ته رقم ګټه که نه رقم ګټه نو اخر څنګه ګټه نو ما پوه خو که نه څنګه ګټه طریقه خو یا ټوخه یې که نه نو داسې خو خیر زه چا ته په اسانه طریقې نه شم ښودی نو بس څه څنګه چل به خیم ته نو پوه خو که نو پویوم دی که نه ته داسه خو څنګه ته داسه کنه کاشکې کېږم بیا زه ولاکه قدم در واخلم زه خو زور قدمونه نه اخلم اول به یو څه روټۍ سور کړې ښه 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 پوه شوې ورسره به الوا پخه کړې چې دا خېټه زما لږه غوړه شي دماغ به مې صحیح کار شروع کړي نو داسې مشوره به درکړم چې یاد به وساتې بس څه کار وکړه که نه څه داسې کار وکړه ته په دې کچ کړه کېنه راشه دې خو یو پاشه ته په دې کچ کړه کېنه او زه ځم او دا چې کوچې او الیوا دې له پخو مته نه او دا دې ورما خو صحیح طریقه به راځي وخت راځي نه کېږي نه به دا نه ځوانې نه سیب شه او یا لکه سوچا کولی دا نه پکې واشو ما او کنه ما څه دې لیکه کارو کی او کنه واه واه زمانو مم تاماس میډرک فیل له اوس به شاګولی دې شیدل وبونم پیروي وباسم ته سر می اخری دا چرګټه چانه پخې په دې وسوک مل مراغه ګول چې نه پويږي نو نه غرض ته داسې کار وکړه چې دا چرګټه پوخ کړه او ورسره الوا پخه کړه وروستو به دې بیا پوهېږم قدم را واخله نو اوس مې پوهېږه که نه نو لاته په خپله نیم پوهې نو تا څنګه پوهېږم هسه مې سر دروند دی چې ته الټه پلټه خبره شروع کړې نو لا ورسره دشي ویم خدای دې سپک کړي خو داسې کار وکړه فیلحال ته داسې وکړه چې دا چرګټه سور کړه او ورسره الوا پخه کړه تاماسي له وړم تاماسي ده د ګټې چل راته ښیي او بیا چې په واپسۍ کښې د خیر راځم که نه نو په کابار کښې دلته داسې سپکه غوندې کپره ګورم چې ستا د سر دا درونوالي دا شکایت دې ختم شي که مولا که مولا دې د سر دا درونوالي ختم کړي همېش همېش د پاره یم سمه بلای بلای سړی خوري مورې مورې زما دا ناوې ناوې زه خو جاړې نه که نه تا به ورته ضرور څه ویلې ویلې که نه وای زویه د چالاکې مور لور ده ته دا نه پېژنې زما په وړاندې چې چوکه کړته م نارې دي نو ما ته پته ولګي چې دا د کومې علاقې ده نه نو اخر ما دې ته ویلې څه دي چې دا مکر مسکه مسکې راته جوړ کړې دي دې وار زما مور به سیس پکې وایي کله وایي پېټ نه راوړي کله وایي مستې نه راوړي نو ما ته ته ووایه دا خبرې د کور ما چپ شه چپ شه چپ شه ناوې ناوې جاړه ما ګوره بیا زم د ټینګې نه یم ساسکو وکړې درته ده مکر څه په مخ باندې نه وبیولې چې تنګ راته وختي کاږه کړه ویمه ګوره مورې ما دغه دغه مه کوه ستا د زوی په شان د ښایسته ځواني خو چېرته په زرګو کالو پس چېرته بختور بختور که نه ستا په ځای چې راله خدای پاک یو لور را کړی وی نو زما خدمت خو به یې کولو که نه یا الله داسې زوی چا هم ور نه کړي څومره په خوارو مې پرې کړو اوس دا د ښځې په سر کې کېناستو ته ځواني نصیب شه نو یم الله پاک دې ستا له نور هم توفیق در کړي نو ته داسې خوراکونه را وړې او زه یې خورم دا څه کړې به دا وخت کېږي اوس پاک کړه اوس ما ته طریقه وښایه کړه چې دا پو پی به په دولس روپۍ زه څنګه خرڅوم ځواني نصیب شه واوره په بازار کښې په ډبو کښې چې دا پی خرڅېږي که نه دا څومره وي یا لکه خدای مې نه غلطې که نه نو کچا پو ځواني نصیب شه کوم دغه کچا پو ځلې زه په دولس روپۍ باندې خرڅوم نو بیا نو به دا خو ښه خبره نو خو څنګه به یې خرڅوم په دې خو مې پوهېږه که نه واخو ورکه نه ځواني نصیب شه ته به داسې کار وکړې چې ډبي به جوړ کړې آفرین په ایمان چې دا دې ښه خبره وکړه ډبي به جوړ کړو یا لکه
دبي بسنگ جوړ کو د دبو ماشين چنيشته او بل خبره اخره په کومه پیسې پکای زوانی نصیب شاه میخي ورته خرڅي اي ګوګو ګوګو مکمل د مازګه کنه کی چې میخي خرڅ کو ها نو د خیر سره په بده کم جنرالي ها ولا د صوت خو من نو کړي اورګه یو بل کار بو کو کنه کله خو خی نو زون په دې کلی کې د انګریزي سکول نشته انګریزي سکول وکولو نو انګریزي سکول خو پرانی زو کنه خو دا ته وای چې ما د انګریزي نه راځي چې سره بچو دا چې چا پرانیستی دی کنه نو هغه له کوم انګریزي ورزي په دې می پېټه کنه چې کوم ځای کې به پرانی زو وته ځواني دی نصیب شاه دا د ملک بابا د اوجره د سره پاره دا ټول ورس پکې اوسګار خل ناستي کټونه او شلول یو لشل سره وشني جانډي بوالو او یو بورډ بدل جوړ کما او بلی کم په شاغل ماډر انګریزي سکول اینڈ کمپیوٹر اکیڈمی په شاغل انګریزي سکول باندې خو پوي شوم خو دا کمپیوټر کبډی داسې شي کمپیوټر کبډی نه کمپیوټر اکیډمی په خو انګریزي سکولونو کې اومدا اکیډمی شته دی دا کمپیوټر ولا او ماشومان ته خاله تعلیم مور کوي خو مون خو باسي نقل کو لکه په دې چل باندې به مونږ درانه درانه فیسونه اخلو افلین شو پتاشا مې چې ستاسو ته او خیال باندې چا سره کنه نو کارونه نه باندې کارونه به د خیر روان دي زه سم کنه خپل مرغه سره سلا کوم کنه او ته مې چې سکول پرانیزو نو بچې چې لا ته وي پرانیزه کنه نو بیا لازم او تا ته حلوي ما بالکل ځا ځا مرغه سره نو زه مغه چر چر ګلو سره سلا وکا او چې زمونږ کار روان شي بیروزګاری ومن غير تشفي من غير دائما ومباركشا بابا يقول ابوه تون نخلاص شوي ايه انجليزي سكول كلها ودخل صدع دير زياده قطعه ده بكي سر دير زياده قطعه ده نولي ما زتا انجليزي كي وي ها انجليزي كي ما تخبلوكا تتبي نبويكي نکنه دا سکه ده خو دې نه پخ ده خو ما ته اوسم دې ټینګ کاری داسې یو داسې دا او بابا کې واچو که داسې دې سوچا پې په دې خلکو باندې سکل شروع کړه ازمه به خراب شي او ګونانګار به زما بیا به ازار ما ته کوي ته داخې ته دلته خراب کی ګونانګار ما اے دا به وشي سو خو هم چې تماسي درته ډېر زیاته خبره کړې ده او دا ګټه بس دوه میږي پرې ده نو رټولې خرڅېګه اے پس کول کار شروع کا هم زما د خلینې خبره او شکولا زما د خلینې دا چې د خیر سره د مغل اعظم جوړه د غوستي کنه او د سکول ته روانه کنه نو د سکول د ټولې استادانه وي هغه د میکو د میخو مالک نه نشته دغه دا سوته وي د میخو مالک شتریف نورو ویم په دې شتو کالو کې داسې خندانه ده کله لکه څنګه چې اوسوکا داسې خندې ده کچې لکه چې څه چې میخه چنګم خوري ګوزارونه کې بولې ګوزارونه کې نه نو نو داسې ته مات کا کاجی نه نو ځواني نصیب شه ما سره غلطه خبره وکړه چې څخر دې د انګريزي سکول پرانیزي نه نو هغه میخه ځنه به څه کوي میخه بلاړ شي بس دوله بشي نه نو دې څخر کا کاجی له نو یې کنه چې ما په سکول کې استاد لګي اي ته ځواني دې مې ګو خوراک شه داسې خبره دې وکړه چې د نه منو دودا تاله خو پختوم سم نه درځي او چې دونه شوق دی د استاد سره نو لکه زما به میټریک فیل کړو کنه مالا ستا منی منی کنا اسم د وړو سکول له دلې به خو بده چانه چانه زکم اسم ماشومان دي سبق به ولا خیب کنا د سټریکلو پاک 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 ته سټریکلو پاک او با کوم سره خبره او با کوم سره خبره اوس بل اجازه را کی چې د ملک بابا له ورشم سکول د پاره ته اجره غواړم وساري کې نه ما سره زمانا ماشا خدای چې زادي هم ستاسو انتظار میکولو ته ما ته دا وای چې د ډولکی غګلو ته اجت سو او ځواني نصیب شه دا څه تماشه نه جوړه کړو په څه پوری کنه کګول کی کم ځای کې ستا عقل کار پری دی کنه ال څه زما عقل کار شروع کی دا می دې لپاره دا را وشه دی کنه چې کلی خلکو ته پته ودی کی کنه چې شاګول چې د شاګول انګلیزي سکول پرانیستو او کبډی پرانیستا او ولدا خبره خو زما په عقل کې نه و
اخر دویش تو میخو مالک ما سگب خونه ده کنه کزم راواخره علیکا یو کان نکو سکار تزوانی نصیب شا زدی راغدی خلکو لا یو الولا انگریز تکریر کومه دسکول بابا لکی الولا انگریز نکنه ولولا انگیز زوانی نصیب شا ته پی پویشو کنه نو چه ته پی پویشو خود دیبن پی پویشوی کنه تم لکه زمان دم یخو کنه نکنه علیه چه کنه زوی هم داسی الولا انگریز تکریر دی خلکو دا کومه که شپا پا شپا خفل بچی داو دیوزم پده سکول که داخل که کزم راوالا داخل یالکا د تعلیم افتاو تینگ لوخه گو شبا یالکا ته خود داسی دولکه خگی لکه چی میخه کچی تاواز کهی تو خدای نک بخدا دل کې څوک داسې غږی څه چل دې مانه چې دغه پویوم کنه لګ یو منټ شي زما مشرانو کشرانو او ماشومانو خبر دادا مانه د خدای نک بخدا د الول انګلیس تقریبا څه کومه کتبه کې د سکول مشر ته سرګرم او کوزیما میخین سیب تقریر هم توکا خلک په خشان خو یو کا کنه لاسونه وپړه کوي او دا خبر دی خوکا اخی دویش تو میخو مالکم سگب خونه دی کجام زوا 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 از ما رونو مشرانو او کشرانو تاسو ته دا پته ده چې مونږ نن دلته د څه دپاره راجمع شوي یو د دې دپاره راغونډ شوي یو چې مونږ په دې کلي کې یو زبردست انګریزي ماډل سکول چې پکې کمپیوټر اکیډمي وي دا پرانیزو لاسونه وپړه کوئ دا انگریزی ماڈل سکول باستا سو دا پارا زمونگا میخین صاحب شاگل مجی آو جی شاگل صاحب بے پرانیزی پخپلا خرچہ باندی نو اس با نورا خبرتا اس تا شاگل صاحب کئی آو نو زمام شرانو کشرانو زو تا اس تا ازوال انگریز تکریر کوما او پا جی تکریر کے بازتا اس تا داوی مگر جزا دویش چومی خمالی کما سکپ ندے کدام را واخلا او دا خبر هم د ټوک مکنه چې ما چلم ګلې په پوی کوبنه دي ګډی کړی ما څه د ټوکې ته باندې څه د ټوکې ته تاسو خبره خپل تقریر جاری ساتي یا دا بیا دې لکه د می خواري واچو د کنه زما می خې مړی چې او ته مړی چې تا کې دا عادت ګلې دې خراب عادت ته پیر دې خلک پوی کما چې ما شومان شپه پشپدا وې چې داخلي کې ته پکې پاتک سړی دا وکی نو زما خو ګورونو مخ کې سجدي دانه یی شو کنه هو اصل کې شاګل سیب زکه چپ شو چې تاسو لاسونو پړکا نه راځی نو لاسونو پړکو ویل او نو زما الول انګلیش تکریز دا دی کنه چې په دې علاقې کې یو زبردست انګلیزي سکول پرانی زما چې په دې کې به د کمپیوټر کبډیم وی او نو ما دا خبره کوله چې مونږ به ماشومان له سوچه پای ورکو چې د کمپیوټر کبډای ته تیاری یا لکه ورکه ډنګ مالا پریږده کنه پری بنکه مالا بیا یې د کچي په اواز کې ډولکې وغږولو شل ځل مې څوې چې داسې مه کو ځان سره به د پیو لوښي ملوږي ښه چې څه ولې پیو لوښي نه کنه داخلي له راشي وا داخل نو پیو لوښي به نه روږي پی به څه کې وړي بیا هر څه دې بس غرق کړه زه بس دغه بیا راشي ښه داخلې د شپې شپې خپل ماشومان داخل کوي ښه ویم خورې شمشو لور مې بختوره ده کله چې مونږ کره راواده شوې ده نو ښه ورځ مې ته ونه لیده نه نه خورې مطلب مې دا دی که نه چې ښې ورځې راباندې راغلي دي یو خو مې په دې غاښ میرات مټې باندې درد دی چې سمه خبره م کوم نو الټه تې نه وځي ای خورمانی خورې د سر راباندې دروند دی اډو ښه کېږي نه مرمه وایي خدایا خورې الله ستا د سر دا دروندوالی زما په سر کې دي الله دې اسم مه کوه الله دې د توتنې زوی لپاره ژوندی لره خورې سپینالي درکاره نشته دی چې نظر درته مات کړم د نظره شوې که نه نظر راته مه ماتوه د کلی د زنانو سترګې راپسې شوې دي مونږ وړو دپاره سکول جوړو که نه نو د کلی زنانو ته پته لګېدلې ده چې مرغۍ د سکول مالکه شوه ای های سپېرو سترګو وخوړو وای خورې الله دې اسم مه کوه هم دې مبارکۍ له خو زه هم راغلی یمه که نه زهیره مشي الله دې په انګور خوشحاله کړه خورمانی خورې تا خو په دې کلي کې ډېرې ښې بدې کړې وي خو عقل درته چا نه دی خولې اے چې څوک چا کرم بارکه لزی نو تش لاس نزی چرته د میټی ډبه چرته د برفی ډبه یو سی سړی اے ام تبه په حق کاری کنه وای خوري برفی او مټایا نه تا نه قربان هو ما ویلی چې اول تاسو کوم چې اسکول خبر رښتیا ده کنه وای نو ولی مونږ تا ته دروغ وایو سو اخر
دغه سکول مشره ماستر بیم وای خوري که زما په دعا کیږي نو الله دې دل دین او چته درجه درکی مونږ د باندې خوشحالي ګو خورمانه خوري دا راته وای چې زره ماسترانو په شان ته استری کړي کپڑے واچو اے نو بیا به زما مالک اخرم کنه وای خوري ستا عمر لا سره دا 50 کالا خو کار د شپې ته خوري په دې غاغ میرات مړي باندې مې درد دی چې سمه خبره کوم نو هغه هم تینه الټه وځي ویم ښکاري به دغه د 50 کالو الله دې خوشحاله که په دې انګور باندې ستا د انګور نه دې خو دې ډېر عمر ورکړي که زما په دعا کېږي نو ستا د باقي عمر دې خو دې ستا انګور ته ورکړي په تا خو سم تیره ده زه خو هم ډېره راغلی وم چې الله دې باندې دا سکول بختور کړي نور الله زوی مې د باندې ډېر زیات خوشحاله دی خورې د توتنې پلار ته ووایه چې دغه سکول کې استاد کیه نو ستا لور به هم ډېره زیاته خوشحاله وای نو ورته وبه وایم که نه خو چې زما زوم مرکه له راځي که نه چې ګورې تش لاس را نه شي تش لاس کور ته راتګ سپېره وي وای خورې تش لاس پسه له راځي اخر ستا زوم دی که نه اواله اواله که خدای دې دارو دارو کړي زیا الله دې شمشو مور له ډېر عمر ورکړي خیرات وکړلو او که نه مورې مورې خدای دې زما خواهې خواهې له ډېر عمر عمر ورکړي زه پرې ډېر ګران یم داسې ښایسته زومګۍ خو خدای هر چاله چاله نه ورکوي که نه او که زما قسمت خراب و چې ستا د غاړې شو د دې جواب به مې درکړی وی خو مور ته بل وې چاړه جبې مورې دا څه پسپستې لګولې دي دعاګانې کوم تا ته او مور ته دې که خدای قبولې کړي ولې مورې الله لورې الله دې د بدو سترګو ساته ورشه اچرګو ډېر ونیسه نر الله به حلال کړي او بیا یې ښه ښکلی سور کړه مور له دې ولېږه او په خپل یې وخوره الله تا نظاره ښه مورې ځه که خدای دې د مور زخر کړي او که نه مورې مورې یو پتونګی به پکې منګه منګه وو ځواني دې نصیب شه یو به پکې دکان پرانیزو ستا مطلب دی چې زه پای یو کړی به م پکې ولګوم په ماشومانو باندې به پایم خرڅوم که څه هم دا وایم میخین صاحب وما هغه د میخو مازغري دي که نه زه ته څه یم او ته څه وی زه وایم چې ماشومانو دپاره د کاپو پنسلونو او کتابونو دکان په کار دی نیم په نیمه ګټه ده پکې پوهېږم سړیا پوهېږم اخې د 50 میخو مالک پاتې شوم څه ګپ خو نه دی که څه هم دا واخله ولې در واخلم خدایه سما د توبې قدم راوایه مطلب مې دا دی چې ته مخکې خبره کوو چې څنګه چل دی څنګه چل نه دی خبره کوې ځواني دې نصیب شه مخکې خبره داده یو په کولوکو کینټین د چیو او د سموسو خیر دی ته په هغې کې چې کوم دی دا د پیو کړی یم لګولې مکه زما خبرې لا راځې که نه قدم راوایه خبره داده که نه چې بس ټیک ده بس ټیک ده زه به پکې مطلب یې کریم د پای کریم به مکې دغه کوم ها نو بیا ورپسې بل دکان دی د ماشومانو دپاره د یونیفارم دکان ښه نو ستا دلته اوس مازغه بیخي کار نه کوي که نه نو په سکول کې اوس فارم دی څه دپاره پرانیزي ته ما په دې پوهېږه که نه دا راته وایي ځه چې د چرګو فارم به یو که د میخو دا څه په ګوګو مې سر دی زه یې د فارمونو نه راوباسم او ته بیا فارم فارم کې دا د سکول ډرس دی د ماشومانو هغې ته یونیفارم وایي جامې جامې نو په دې نو په دې خو پوهېږم که نه سړیا بس د درسي دکان به پرانیزو دا دې مطلب دی آی ته ځواني دې نصیب شه خدای دې وبخه خدای دې وبخه او شل شل زل دې خدای پاک وبخه به داسې کار وکړو د بره کندي هغه غفور نه دی هغه چې دی که نه هغه ډېر ښه جامې ګنډي که نه بس هغه به راولو 15 بیا میاشت به ور نه ورکړو قدم را وایه دلته خو به قدم لا نه راخلم ولی چې دا سړی پتلون او کوټ او دا سو توټای وای دا ګنډلی شي یا دا که خدای مې نه غلطي مخ خو به د مړو کفنونه ګنډل کړه اوس خو به یې مړه چل زده کړي اوس خو به یې ګنډلی چې د خیره بس ورته بوی بس راځي دی قدم راوایه ښه نو بیا بس افتتاح پاتې شو نو دکه دکه لویه لانجه چې دکه نه په تا کې دا ده همیشه د پاره تا کې لویه لانجه دا ده چې څه نه څه شی به تا نه خامخا پاتې کېږي که نه مړه نه په آرام خو کې نه که نو تا دا زانګو دلته موږ له څه دا زانګو دي ښه سمه کورسای ده هلته دي ښه دي زانګو دې ماتې دا هم داسې لږ په مزه کې نه که نه نو دا ستا د کلي د حجرې کټ خو نه دی نو مخکې نه سړی پوهېږي که نه سړی چې داسې په مزه به کېنم داسې اوس داسې کار دی چې افتتاح د سکول پرانیستې ته وایي پوه شوې په دې خبره باندې دغه که نه پوه شوم په دې خو پوهېږم مړه دغه به کوو دا په کنچای باندې به پرې پرې کوو ته ځواني دي نصیب شه خو دې دپاره یو مازه سړی په کار دی دا اوس مصیبت شو راته لوی مصیبت چې راته دا جوړ کړو اوس د چا مازغه به دومره زیات چې هغه موږ راولي خدایه میخین صاحب میخین صاحب
معزز وی نامی جامی سریتا د نامی جامی سریتا چی سکول پی مشهور شی خخت نمبر پا دیکھو پویگم ها چما چون کنی ما چما چومی ما با تغم مکو زما کوروزای نا ناغی نیادا کنا اگر دا نیمسیری دمونی چی کنا پا دیکھ دیر از جاتا مشهور دا بازا با کوروزای نتوی ما چان خپلی نیاتا وی بس اگر نیا برا وی پلی با کچ کی اختتاب آقاو کی او دشوی او دشوی نو دکی غم منا زد سوی ما تا پا گر وارو بانی ساری بس دست کارو که چی کور تا لرشا کور وادای سره ده سلاو که که نیار آوالی و که نیگر آوالی زور هم چی بار ده سکول پری دیوالی و مانی مره بودونه لگو ما بس امانه تا بر بودونه لگا و نیکه خوی مرده او ده غبا و کم ده خزی نیا بر آوالی برای بس خودی ده پکی خیر واچی مانا ام دا خورا بر سکول کو ام خودا و کو مانا دست غم ده نموری چی پلان می دوکان خرس کی نوز بس کن نوز بس که خب بس استیکر جامو که بناستی کتابونه بخشته پیکولی بخشته سموسی بخشته دا تو تلی پلار دارا تو ویا چه سکول جور شو کنا بس تماس لگیا دی هر سب برابری دخیر جندی منجی او دا گولی دخیر سدا بس صرف اختتا پاتی دا بس شدی زروایا زمان اسم دو سر درون دی ستا سر درون دی میم خودی خبر چی دی پیریان و دی سر پوری دو اوبو چاتای ترلی دا کمانگی ترلی دی چی دا هر وقت درون دی گولا اختتا ریتوی چی دا غا پرانیستا نکی یا سکول پرانیستا یادون نو اوگا کنا نو سینگا او کنا تاسا سلا کن کنا بغیر دا سلا خود کار نکو مکنا دا سی ساب دی کنا ستانیا ندا سبرو دا تیادون ما سبرو میم اگه خواستم در نیمسیری دمونه چی کنه نما ویده چه پس کل برا تا در نیمسیری دمم وا چی او اختتا بمو کی نیا پریدا آخر زم در سکول مالی کهیم کنه ای در اختتا بای زکو ما چی در کلی والا خزی خورا نو سوزی کنه ای رشتیا اگه تیر تیر مجمه نده اگه سر خوڑه نده در شملو در پار می دونه تیو اختا ورکر با او رای نکا گورا میم تک دا خدا دا پونجی دنی دی دا لگه صفا کا پا تیر کانی باندی چو دیدی تو دی چو دیدی تو بیغم شا ما زن لار نکریزی را گفتی دی خلا نکریزی را گفتی نو داسیو که کنه چه زن یو تم بلم را غوارا چه سکول تا دا خیر راشی کنه نو دا سنده دا بیا شروع که دولا بنده بنده کیو پیرونه دولا بنده بنده کیو پیرونه شاگول سکول تا نو رازه کیو زنگونه یا پیشو کنا بلار کبد مټیان دکان نه خواخل برخی اوسی که زخری شي و موري موري و مله برخی نه خلم اخر خواخي خواخي د چا دا موري مونږ لار شو زلوري الله دې مل شر د نظر مشي هوې ګورې هر د نشي مورتا دی وریات کا ها پلاته مې هم وې ما چې تاسو کول کې چې پراسه نه والی او کنه لوري چې ست تنخ را کوي کنه نو تاسو په کار ورازي او کنه موري موري هم دوا کا و کنه چې سر کا کاجی په سکول کې استاد استاد لګي وای ولې نه اخر سر دې چې تا استاد نه لګي نو نور وسوک لګي زه الله ملشه خلوري چې هر دن نشي ها ته چې مور وې کنه نو ارسه د نه هیر شي کوي چې په ګوته پور دل سرتار تړم چې یاد دی وی نه نه یاد به ویرا ته هزه په مخ مخه مخی شای لکا نه ناوی تو مخی شای زخواره وی خوده دی کی چی مرغی در شمشو خبر اومنی گینی پا باران جڑه که والا مرگ راش چی سو که دخوا خولم نبی نماشیه یا تا پا خوده اجبار که کنه ایله ما تا اوس ځان ښکاره شو هغه سوي وته ځواني نصیب شه پرنسپل عمدکه او دا وګورې سمبانی چک دی بس اوس دا خبرې پرېږده د میخین صاحب نریشا پرنسپل صاحب سبا به د خیره سره زنانه راځي انټرویو دپاره دا داسې شی دی چې زنانه ولې راځي د بل چا مخکې دا خبره ونه کړي په شرمونو به مو شرمې خلک وایي چې پرنسپل جاهل دی و دې تا ته جاهل ښکارم څه ګپ نه دی ښه د پنځیشتو میخو جاهل پاتې شوی یم دغه مالک پاتې شوی یم قدم را واخله
بس اس خود خود زوانی نصیب کا جاہل ہوئے کنا او چ مثال او تدا پتہ لگی چ پرنسپل ان پڑھ دے نو پمخ پر سہایا پاتشی گورا انٹرویو بت زاخلم تو بس دغل تنا سے پتلوم ٹائم ای وے تڑری چ پرنسپل خکارے نمالے یونیم تا پوس خو بچ خما خزکم او چتا نالے کو استاد پکی دانی شما خدا بس ٹھیک دتم تے تا پوس کا خدا را تو ہے چا غنیا بری رضی افتتار افارا نا کنا مرا نرازی کنا ولی اگر صدا صدا سوکو د تو تنی مور خپکیږي وی اختتاله بس لازم بس هغه دی راشي خو سبا سوکر او غواړه چې دا سکول بار جارو را جارو کې چڑکاوي کې دا برنډې دل وینځي زر اعظم نور خلکو سره وینځل دا وینځل کو چې میخي وینځلی چم نو دا برنډې مې زه پخپله وینځلی چم او د دړیو پایو پیسې خو په خلکو نه چم ویشلی زویا دا برفی په سوچا غوړو کې خو جوړه ده کنه او خواغه خواغه ډیر مزیدار مزیدار ما په لاره لاره کې وسکلا وسکلا نرولا سدي خزي خزي ته سکول ته لاړ شه سکول به مو ویني او پلار ته نزان مخایا رمدا دې لاړم خزي خزي وګوره ډوډۍ ډوډۍ ځان لا ځان لا او نو خري ها دا دې راغم راغم مورې جوړې تم را باندې تنګوي چې پدا سکور کې دې ور کړې وای لورې رندا کړیو ما تا وی زولې را باندې کړیو ما ته څه پتا وا په مو زړه پته شته اسپیرا سوي سوي دل دې چارا غلې راشه وای مورې مکار خورا سره ډیره خوګه شوې ده راته وای پلار ته دی وای چې سکول کې چپړا سره واخلي جبې به شي د سکول پسې دا سکول سره موږ ماته ګړو د پاره نه دی پرانسته خپل کار به کوي مورې دا خبره در تمام کوله خو پلار ته می وای کنه چې دا نورلا سکول کې بڑھتی کی اسې بیروزګار راته ګرځي ته بے غمه شلورې غم سرسترګې لري اخر زمه دې تکې نه چې زه تعالی چه پخې کوم او کنه مورې سلام را سره سپیرې جنگ کړو تکې نه زوی ما وی شاګول کړه ته خوخه دی نو چې دا انټرویو شروع کو یا سګوره ته وې منو خځه ته پته ده چې پرنسپل يم او ته شاګول کاکا او تم ده ته پته ده چې خد پنځیش ته می خو مالک پاتې شم څه ګپ نه دی قدم را واخله ځواني دې نصیب شه ځواني دې نصیب شه پرنسپل صاحب ما یې کستا سو اجازه دي چې دا انټرویو شروع یا دا خو دې خاطر کا انټرویو شروع کا شروع کا خو دا مخو کا نه دا دا مخو کا لکه سم خو ځوا صحیح خو ځوا شاګول کاکا يا مسخر كذا جي يا مسخر سمينا يا دا تبخو جيد باكي ام دا مخو كي پا ما بانا دومنا بدل لگي دومنا بدل لگي يا لكا دا خان دي ودي يا مسخر كذا جي پا ايمان دازه كاري كنا لكن جوار و بوجه دا جي چا پا زورا كميسا خوصده يا وشا وشا مشران سر سوک دازی خبری کئی تا تا پتی نیسا چا خیر دا دیش کنی مالکیم او سرگرم پرینسی پنیم کجم بیسانو پا مخ که دینا تا دوری دیگنا چیز خیر کاکا نو بازی کلی با تر پاندی وارو کتم را وقلا زوانی دی نصیب شد تکینا علی که سونا خزیرا غیبی بحر لیلا یا ما خود دیر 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 زوانی دیم سزوانی نده چه دوا داد و کم و بس یوه یوه را لیگه چه انتریو تیه خلوزا خودیت پارکی که چپراسی داسی کنه نو تو خو یو منتم پا دی سکول که نپریدم یوه دی چپراسی نده زوم دیم ده گزاره ور سره کام نای کمین سر تا ستا سر یاده یو که زمان سر یاده سر ده ایزت تکیه ده رازی جی رازی مای کمین سر زما په خیال دی له پښتو نه ور دي څه ورته ووایه نو که زه دې ته پوه شتم د سر باندې ټوپۍ ایږدل کرته که نه سر خوږېدل وته یې نو ټوپۍ ځکه په سر ایږدل وته یې میږي وخورا پرنسپال صاحب کہہ رہے ہیں آپ آو بیٹھو بیٹھو تھینک یو ما خیلی جوړی پټینک یو آلا Thank no, we thank you. شکریہ ادا کرلا ہا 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 ما وی چھ دا تا پوسٹ ہے زو کم وقت تے نہ کی تے فلال فلال تے خبر دا دقیقہ نو زبیا خیر نو خبر دا زو کم خو تے دقیقہ اپ کے ڈاکومنٹس سر یہ میری سی وی ہے میٹرک پاس ہوں اور اس سے پہلے بھی ایک سکول میں ٹیچنگ کر چکی بس ٹھیک دا بس ٹھیک دا ہا ورو دا پارا دے رکھلا ورو تا ورو تو کھئی ما وی دې تنخاته پوسټ زوکم نه مالا تا
توکی دا ته مله دوم نه باځه راغله ورځه کې خبره کې ساده وبګه لګه لګه وردو راځي زه خپل وسانه هغه مز زنانه تنها سره پکار هي یہ کہہ رہے ہیں پرنسپل صاحب کہ آپ کتنی تنخواہ لیں گے سر کم سے کم 2000 مہنگائی ہے نا وہی جی گرانی دے کم از کم 2000 خوب تنخواہ رکھا ہوئی یہ واجہ گرانی دے دے پارا دے مونگ گرانی نہیں ہوئی دگلے خبر ہے وہ سر کچھ ملک یو یو زرو پے اخری کہ زرو پے بنی کنا رکین وہ سر خبر ختم میسانہ زر روپے در کول کرتا ہے کنا نو کاغشتل ہوتا ہے نو زر روپے در ہو جائے گا پرنسپل صاحب کہہ رہے ہیں 1000 روپے تنخواہ دیں گے چلے ٹھیک ہے سر مجھے منظور ہے منظور ہے سر سوک دے منظور سوک ہوتا ہے وہ تو زوانی دی میگی اخرا منظور ہوئی چھے بس زما قبول ہے را تنخواہ قبول ہے را وہ منظور اردے کی ہوئی اردے کی خیر ہے نو بس تلل کرتا ہے اور زر روپے بیا روز تو چھے کارونا کنا سبق خودل ہوتا ہے نو بس بیا غشتل ہوتا ہے سر ٹھیک ہے مجھے اجازت ہے میں پھر جاؤں جی بالکل آپ جائیں جی اللہ حافظ نا حافظ دیتا تو یہ کو ماتا حافظ نه ول الله پامان وی پلا الله حافظ ور خدای نو ویم د ست دی نه نه کنا ما خلاص کا اواز کا وته ما د بوتان دی نه ول اواز کا وته ما زړه شوا خدای ویته ویته کی ویم خدای دا ست ویم ویم په خدای باندې پاتې ویم ز دې سړی نه ویم ز څنګه ځان خلاص کم خلاص دې می ته زکه نشته چې زوم می نه زوم ای دا ک زوم می نه وکنا نو ویم په کاپاریانو می خشولی Raza, Raza, Raza. Assalamualaikum, sir. Waalaikum assalam. Pakhir, gur, takrahi. Kena, kena. Singa, khi. Mora pladi, khi. Tik-tak. Agati, khi. Khi. Principal, sir, reji, da zong da skulo malikam de. Ma, pinzish. میخی می ولا خرسی کلی دی شکاف نده یاگر خبر کنم که من با استادانی اخلو کنم استادانی اخلو خوچه اتم فیلی ما خلا سیوی نه در کړی بیا تاسو څنګه پتاو لګی دا چې زه تم فیلم مونږ ته دوه سازانو ده د کابلیت پتا ده کی کنه او کنه تاسو نه یو تاسو کومه دی د سکول سپیلینګ دی د سکول جی د سکول سپیلینګ سی کے ڈبل او ایل افرین افرین ما پاس کی برتی شوی ها برتی شوی سبا نراشم ویما استاسو دا قابل استادانو با موجود گیتی دا سکول سر چه دول ملک بچا دا کیونکی دا خیر اصلا قدم را واخلا تزوانی نصیب سر زمین پرنسپل سیبم دیر قابل دے کنا استاد جو آپا کار دے کنا اخیر دا پینزیش تو میخو مالک بازی چویم سر گپ خونده من سر تو خیر کنی مادا ٹک دا سر خو تنخواب سونا را کوئی شپک سوا فیلحال تشوا ما ته منزور ده سبا لراشم سبا سهار وختي ده خیره ته به داسې کې کړه ناشته به ته دلته مونږ سره کې نه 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 ناشته به خپل کور کې کې ځکه چې ما په شکتي باندې ټوخی ولګېدو علیکم خو پاتم کی میں سبق زکا پری خو دو چنا جوڑ شو ام دیر خکا دی کلی دی ایلا جس سلی توب کار دی کلی دی ہم دستا گو چی دا ناجوڑ استازان سو لگی دا لائکو دا چی دا چی سو یا دا لائکو ما زرینہ بی بی
فلال بمونگ تاسو لشپک سو روپے تنخواہ در کو کرا چھے فیسو نسیوا شی نستاسو تنخواہ گانے بم سیوا کو زوانیم نصیب شا ٹھیک تا جی ما تا منظور را مجھے کچھا گولا دا کابل استاز دل تا پتا لگی بلو رز جس کون اختتالا نو دی اختتالا بتا خام خال آزی قدم دا واخلا ناس تا دا ٹھیک تا جی ما تا سی جازت تے نوی تم زی سر سی بنا زی جی زوانیم نصیب آو رشتی اس کو بجی خام خوابی دا والا اے سی دا کورتا تا خام زا دم خیزر ناشا زا لادی ملشا لادی ملشا زا دا خو دا خیر سر برتی چوئے گا آو بلکل سر کا کاجی پلے لواد کما آواز کا ہوتا ورشا زر کا ورشا با السلام علیکم سر وعلیکم السلام نو چې ستا خوښه ده نو کښېنه جي خپل ځای دی دا بده خبره خو نه ده پکښېنه څوک خبرې کوي که په ودرېدو خبرې کوي دا ستا خپله مرضي ده یو تپوس به ته وکړم تاسو جي سبق ویلی دی جي بالکل څومره ولیږه که نه نو ته یې نسي کړې ده نو بس بیا پاسېږه پاسېږه دا دې څه کوي اتم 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 نه اتم فعل مونږ اتم فعل ځکه دو د څه کړي څه کړي ام سي نو غلط کار دی ولې کولو ولې کولو نو څنګه پاتې کوم را کمزوري ده کنه کمزوري ده تاسو دې اته نه دی کړی کنه ډاکومېنټ سم راوړی دی خپل چې سبب خامه خرو پنځیش میخې ولې ما خسي کړي خجی بس تاسو سبا راشي سره د ډاکومېنټ سړي مالک زیمه کنه مالک زیمه خو خبره دوکه خې دی مالک زیمه او خبره دې کوي دا خپل نه دی کړی مالا مالا سم مالا اگر تا وہ جی نہیں تو پتہ لے چھن پڑا دے نو شرمے ہوتا سر کاکا جی وائی وائی جا وشا السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر دی سکول کی بواڑ کلا داخل ہوئی پہلے تاریخ نا دا انگریزی سکول دے کنا نو ولی دوت دے ویم دا کراچی نے پک استادانی راغخت دی او اے یو پک انگریزا ہم دا ہا بیا خو بزخ پلو اڑم دی سکول کی داخل ہو ما السلام علیکم زل خیره ماشومان به شروع شي او زمونږ نن به هم روان شي سسا سخر پر خندا غانه کوي او ورغ درته غوسه کیږم ولې زه دروغم دروغم تا به سره لته حرکت کړی بولای تا نه سدی وې خپل خانه ته بولا ام شکر وباسا چې دې پورته مینا وې راستي او داسې غستا ځوان په نصیب ورسې دو ام پلان سکول څه پلان استو چې په لور کې مکبر راغې یو خدای نو ما سوې بد مې وې چې تبم سویلی ام چپ چپ چې بل خبر خبر نه کې ګورال ته پوت کول کې ما نه پاره ما کړې نو چې چپرا دې لا کولم د سکول ټولې څنګه ما پورې خان دي وې خدای نو تا کوم د خاطر کالج نه ویلې دي چې افسر به دی والی خو چې سي نو وې ته دا کین چې جبه دي خاورشا زما په مخه مزه باندې شپه کاری کې وې ما ته پته ده چې ولې ما ته ستغه سپوري وې په سکول کې یو نه غشت کنه په زړه دی اور بلیږي زما مورته وې بلا دي پرنس ستار پلار په سکول شکر دې دومره زما کوم سره چې گزارم پکېږي تا خو چې زما مور پلار په سر غشت ده سکول یې سپرانیست چې پتا اور بل شو وې مور دې بل ستا په مور اور دې بل ستار پلار په سکول په ما باندې اور بلیږي کله پتا څه شو کنه نیو نه اورز به ته دا کور وای وای رندا اورس خو په انتظار ما چې کله به روکیږي و امورې ته کار ځان دی ته خو زما نه وي بچا کم نه دی او ای پرینګا اخر ته خاص شي کنه ګورا ته نورې خبرې پرېدا کور ته لاړ شه کور ودانې راوله چې دا افتتاح وکړو ځواني دي نصیب شه تر هغه به مثال هم راغلي ویم زمکنه زوی خو می کو ته ودی کډو کنه ما وته چې خص صفا کپلی بواچه مې داخل د دې سکول چورمن او ډاکټر مې چورمن نه چیرمن او ډاکټر نه ډایرکټر باورته په شرمونو به مو شرمه کده بل چا مخې دا سوي او دا ټایم واچو چې کوړه لاړ شي
تیزندی آجی نام مالا دیدی که سری دا مرای خپا کئی قذب از زیار روز باغ اخبار والا راشی آغیل دا چه و بندو بس هم کوم یاد پا خودی اجبار کئی کنا ویم دیر دا کار سره خوشیوا زمانه بلچانی پیجندلی قدم لا واخل نو ادری اگا بغیر پیسو سنگ قدم در واخل ما پیسی خورا کنا سمنا پیسی بس دقا ادری زرو پیرا یاد کار تانه او تپوس کوم د څلورو میخو پیسې خو اولګی دي دا د پنځمې میخې په پیسو مې شروعات کړی دی په پنځو سوه کال اونۍ چلیږي نه د سکول افتتاح کې څه د ټولو د چابړي نه په پنځه سوه به کار وچلیږي شرمېم او که نه یاره بیا څه مصیبت دی مله یاره دا پتلون دی د پتلون سره څوک میم غږ هم درته نشم کولی که نه د بې تعلیمه نه دې پرنسپل جوړ کړی دی نو بس په دې درته سویم هم نه بس دا یو کمال دې کړی دی والو هم دغه درې زره روپۍ مې په جیب کې دي بس دا ته والا ونیسه اوس ماله درې دي پوره ما درې دي داسې لګی ته وایې چې دا زه زی درنه خورم خدایه پاکه څه تا نه یاد وم چې ته یې درنه خوري خو چې پکې څه پاتې شوي نو بس بیا یې ماله واپس راکړي بس ټیک ده ځه دا خبره خو نه ده پیشو د خدای لپاره مګه نه نیسي دا دوه زره د ما بدولته او دا زر روپۍ به په میلمنو باندې خرچ کړم اوس به مزه کوي که نه نیا ته ماته ته ووایه چې دا پشم د غوږ کې ولې کېښودو څه واده له خو نه روان نو تا ته څه پته ده تا خو ټول عمر څپېږې تپلي دي اخر افتتاح ده غټ غټ خلک به راځي چې دا تروپۍ پې ولګي نو وایي چې د شاګل میخو والا زوم راغلی دی څه بتې اوس به دا تروپۍ وي خوارله ځکه نه زویه زه نه ناوخته کېږي در باندې یم ښځې ته ډېر وړاندې وړاندې مه کېږه سترګې مور ته تلي د نظره دې نه کېږي وای زما دومره قسمت چرته چې دې به ملا د نظره شي زویه خبره دې نه هېره نه شي ښه نه هېرېږي نه هېرېږي ودرېږه څه خبره هسې مور مې ویل که نه وایي چې کله په واپسۍ کې راځي که نه نو په جیب کې ځان سره کیکونه را وړه نو خوار اروا خوار ځای کې ځان خوري دا سپورې ګډې غوړوې زما د پلار په کیکونو ونه لوله ګوري مالا د سره روړې پلار ته مې وایه سم ډېر بدل کړي ویم ته غم مه کوه که مونږ له وړمه که نه تا له وکړه ډېر نه وړمه ای برینګا اخې د پاک سوړی در باندې وشو که نه ای د توته نی پلاره کوټې نه راوځه که نه ودېږه ودېږه دا پټکی سمومه نو بیا دځو زما تاسو ټول خو تیار یې که نه قدم را واخله پلاره مونږ تیار یو بس ستا انتظار دی زی دخیره زی زی چې څو دخیره زی مکه چې زی پلار او ته ما ته وګوره څنګه ښکارم ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښکلی ښکاري دا د توې کنه چې اتر خو دې په ځان مګلي دي کنه ګوره ټول اخبارونه والا به راځي تصبیرونه به وباسي نو چې د تصبیر نه خو دې د اتر بوی ځي کنه پلار د مرغوب عالم دا ترو پښمونه مې په دواړو غوږونو کې لګولي دي افرین شابه زی زی مکه چې ای دا ته نی پلار ما ته وګوره زه د سکول مالک ښکارم کنه کمال لانی ښکاری ناوې ښکاری یمه چې ډولۍ والا ته سوال جواب وکړم چې ډولۍ راولي او په ډولۍ کې دې بوزم وجه خدای نیکبخت دی یا الله دا په څه دی راولي دا څه شی دی دا څه دی مخکې سه مالې مخکې سه پونډې خو دې صفا کړي دي که نه مخکې سه چې پونډې ته دې وګورم چې صفا دي او که نه نه دا کیسه ده وایي څه ډولۍ ډولۍ روانه ده مبارک دې شه مبارک دې شه مبارک دې شه میډم ویلکم میډم ویلکم یا لکه تاسو ماشا زه تا نه یو تاسو کوم او دې خبرې ما دې جواب لکه تاسو ما کوی وزه سره پنګ ځکه خبرې وایو کی او دا دم دې وایو دم نه جی میډم دا د عزت نامه ده ما ورته په انګریزي کې هر کله ویلو ځواني نصیب شه نه نه خه دومره خو په انګریزي زه پویګم اخه ته پینځه چې مې خو مالک پاتې شم څه کب خونه دې کنه خو شي خبرې نه دا کولای کنه چې دګه بځه غونټه خبرې دا کنه په دغه ځنه نو سره چې خبرې کې قزم لا واخله و ځواني دې نصیب شه زما رواندار دا واخې دې دې او سر کاکا جی سر کاکا جی مبارک جی مبارک شه یا چې خط کو تکي او مې مستعد دې ملنګ دا توکم
د کونتر غلا د کونتر غلا مولا دی غلقا خلتی ماتیگی خلتی ماتیگی چې سې بلاتوري مېم د ځان له سم ورګه د ځان له جوړه سم ورګه ورګه پرنسپل سیب جی جی ما وی جی میسانې مراغلی دی اخبار والم دنه ناستی کستا سو خو خینو د افتتاب شروع کو نه دا ته چې هغه ډول ولا راغلی دی کنه ټول والا مراغلی دی خو چې څنګه افتتاح وشي کنه بس ټینګړه با واچ ټینګړه خو واخا مخا چې واخې سکول دی څه کب خو نه دی ځو ځان دې شه راځي جی راځي و دې کا سابو کا ډولې ډولې روانه ده زه ته مخ کې کېږم مولانا شي جی مخ کې شي جی راځي راځي دا محترم سوق دی محترم د عزت نامه را کنه ځواني نصیب شاه پویګم مسالیا پویګم دومره خو پویګم اخه د پنځیشتو میخو مالک پاتې شم څه کب خو نه دې قدم لا واخله مدا میډم راځي پدې کینځي باندې تاسو پرې کوي دا مخه څه چابه څه مخه ځه چابه چابه اے فاګ دې دې تاسو پرې کا گورہ تو زوانی نصیب شدا تھا سکھے جیسے کربو کو جدا مثانے ادا مہمان بس اسٹاف روم کی کینو چیچے اس کی اگر اخبار والے دنا نہ سی جس طرح انٹرویو کی بس وہ ختم جی دا شاگل خان سے پرنسپل جی تا سر لیدلو شو ډیر خوشاله شو وی خبر ہے دا پرنسپل سے دا پٹکی سرا سکول کی اصل کی خبردار کان سے وخت ما میخ ساتي دا پرنسپل سے مقصد دا دی جی چې زمونږ دا سکول انګلیش میډیم سکول دی او مونږه استادان هم دې دا پاره دا بهر نه راوختي دي نو دا انګریزي سره سره مونږ خپل کلچر خو نشو ویرولې کنه بالکل بالکل دا سوګ دا تماشه ولا شو دا تماشه دی جی تماشه دی او دا دی سکول چورمن دی دا جی اصل کی تماشه دی دې پاره چورې دی نه لکه نو زه وته خبره کوم کنه پرنسپل سے لک چپ شے کنا چرتا ہونا خوئی گئی نو زپا خاتو کی دوانی ما چی خوئی گم با پرنسپل زی مو کتی ٹھیک دا چی ما میخی ساتھ دی خود سکول تجربہ میشتا سو مطلب مطلب دار ہے چی پرنسپل سے دا ما شمان دا خسی حد دا پارا پا سکول کے میخی ساتھ دی چی ما شمان پیس کی نو دی دماغ با صحیح کار کئی خود دا گا پیو پیسے مونگ پا فیس کے ناخلو دا خبرم کولې نه نه ما خو نور سویل خدا دا خبرم ټیک دا قدم را واخله دا خبرم چې ضد ته تصویرونه واخله او تصویرونه بچا تصویرونه یا لکا ته خدا ته خو په واسه کینټین ته ځان نسو ځا چا مې کمه نه کمه نه کمه تصویرونه بچا ولې ګل راکا ولې ګل دال دی خوښه دې لرګې کېګه خو مکه نه سم سم نه دا دا تصویر چې ستې تصویر یاشي چې تاسو بیرونه خو بیا لوسته خوان کې چې په اخبار کې دایي چې لکه څنګه خوان خو یې خوان خو یې تاسو وګورئ دا یو وګورئ دا یو امید دې میډم چې تاسو مو موجودګي کې به د سکول ډیره تر کیو کی بالکل بالکل اسې ستنه مثلا میشاین شاین دا سر می لګ درون غوندې خو ګوري ز بیا سکول ته زم راځم خو یې تاسو ټول به زما عزت کوي سر نه به برکم هم کوځوي اسې زستا سو مشرا ماسٹر ایم کنا او د دې سکول مالک ایم ولی نه ولی نه میډم تاسو عزت کول زمو فرض دی خو کچا تا شملو مون نه مزل کی کنا بیا ما کور لا راځي یو یو جام خو در باندې سکم کنا
وای میڈم زما خو کورنۍ شملې ډېرې زیاتې خوښي او بیا ستاسو د لاس شملې خو به ډېرې ترسکونی جینه زما نامه میڈم نه ده مرغۍ بیبي ده مرغۍ بیبي نه مرغۍ بیګم میڈم په انګریزی کې عزتمندې مشرې ته وایي جینه زه دونه مشرم نه یم او نه بوډایم تو ګوره اوس مې منه کریزې نه ګولې دي زما عمر څه دی خو سپیا کو تپل او دا کور کارونو سره داسې شلم جی میڈم ماشاءالله ماشاءالله اوس هم زموږ د ټولو نه ځوان ښکاری چینی ګونګۍ ته چې ما سره خبرې نه کوي نه نه میڈم دا په پښتو نه پوهېږي اردو کې خبرې کوي مریم تم کچھ بولو نا مجھے پشتو نہیں آتی ویسے یہ ہے کون اسکول کی خالہ ہے اے جنے دی گونگئی سو ویلے میڈم ستاس تعریف ہے کو جی بالکل ہا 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 نو داس رات وے کنا اے انا دا توتنی پلار تو چ ما کور تو رسوا باران دا روان ٹول سپیا کی برن لم دیشی انا شاہ بزر کوا ہائے ہائے دا یو روپے سپیا کدا سپارم کی نہیں زبر زمداری انا زر ورشا پرنسپل صاحب تاسو د سکول د پرنسټو مقصد سو اصل کی وجہ دا کړه چې ملکی د پایو کمی دی انا تاسو خو پته کړه چې ملکی د پایو کمی دی نو نا کمی وجه دی د دې معنی یو خو چې خبره شروع کم نو پتا به ټوخی ونی پرنسپل صاحب نو ځواني دی نصیب شاغید نه د سکول ته پوسټ نو خدای پاک کوم هغه خبره لازم کنه مکه خبرې د لازم خو چې ته ما خبرو ته پری خو دی کنه نو ما میخې ساتلی وي کنه دا خبره صحیح ده چې ما میخې ساتلی وي خو په پایو کې ګټه نه وه حالان کې ما په کې نیم په نیمه اوبه اچولې ما لا بند کړه دا ټوخی دی کنه د پرنسپل صاحب مطلب دا دی چې دوی به لوښي په اوبو ډېر ښه وینځل بس داسې به ووایو داسې به ووایو چې خبره دا ده کنه نو ده بیا ما ته دا خبره وکړه چې سکول پرانیزه ډېره ګټه ده پکې نو دا ګټه ده کنه دي چې د علاقې ماشومان اعلی تعلیم وکړي دا خبره هم کولی همدکه کنه همدکه مې کوله قدم را واخله تاسو یې استادانو تاسو بهر نه راوختي او کنجي زمونږ په کلي کې تعلیم یافته استادان نشته کنه نو دلته د بر کلي نه مونږ استادان ما نه دا ټوخی دی نه چې باندې دی ستاسو ځواني نصیب شوې ده پرنسپل صاحب مقصد دا دی چې زموږ په دې کلو کې چې کم دی دلته تعلیم یافته د انګریزي استادان نه وي نو مونږ د بهر نه د انګریزي استادان راوختي چې زمونږ د ماشومان اعلی تعلیم حاصل کړي اومځکه خبره ما سر کاکا جی سر کاکا جی خو هغه خوغه نو وی چې ما سر کور درځوي باران روان دی په کوټه مې سپیا کې ته پلي ټولې بلندې لندې شي وای سس پیره ما خو کړی دا هم یاره تم نه باندې بد لګي تم نه باندې بد لګي چې څه د سره وکم و د خدای نه پختا پښتل ګورون دی که څه چل دی خګولي چې دلته میټنګ روان دی میټ اوتا ما سم د شاته ما چې وګبینې اوتا خجی نو زما په خیال چې دا خبرې به په دې ځای باندې ختمې کړو ستاسو مېلمستیا په موږ باندې قرض ده او امید لرو چې تاسو به زموږ په دې سکول باندې ډېر خلي کلو کوئ بالکل ولې نه اجازت ته ستورې دې زه سره بهر پورې ځم جی زه دې رخصتوم ام دا ټول کارونه د مور دي کنه تا به له غوونه ډکړي ولې مور به سویلې دي خواري اسې دی وته پسره کې ډکړه سکول کې وانه غشته ځکا دکش کرے کې کو نو او خواري شل خو پلار دې دونه نه کو چې نور لاله میو پچې ور کړې وا خو ام دا ټول کارونه د مور دي کنه پته دراتا چې کی کو نو پسې په خېټه کې درد دي یا مالې دې روړې چې پاتې شوي څه چل دې روړې مې په بکس کې دې کنه خواري مې وې چې د مور نه ولا پټ پټ ورکا ای برنګا ام دا خزه شوې کنه ما پکې قربانې سکول خو ما ته به دې ال ویلې نو زما به درځ لخه شې وي وې ما زغه به مخره واشه ټول کې کونه دې مول نه راوړه خواري چې شونډې نیولې چې شونډې یې ګوري شي زماري یا الله ته پکې خیر واچې پر ولتګارا یا دکه دغه پاس کله څه واته خوم دل نه دی کړی دا کله کولیو د تماچا کوجکا او بل خبره دا ده چې سکول ته وګوره په سمو جامو کې راځي بدل کې راځي امیت مړه کوس کړه کله کولیو دا تماچا دی ته تني پلار ما ته اوس پته ولګی دا چې لته زما سومره عزت دی ای
ټولی استادانه رانه تاسو ته ویدی لکه د سپیلا نو نو د سکول مشر نه اسی یو خبره ته کومه کنه اے سکول ته داسې روزانه زرا زما پی جنزلی بینی او د سکول د گیټ نه به شړلی وی به چې دا سوب خیر مال لاله سر زتا ته خیر مال احترام التا ټول استادانو راته وی چې سم جنه کار جنه زما د خاص صفته کوله نو صفات خو به خامه خا کول نو هغه غریبانو ته پته ده کنه چې بیا به د سکول نه وباسي ایم ای ایم زما په زړه کې شي کنه نو خدای دا سي د نینو پټ په مدلې جوړ کړي سر زه دومره بدرنګ هم چې ته مال نه نو بد جوړې نه ته تا نه دا ته کوس کوم تا ما په چې دا نه یو لاده د کونټر خو ولې دا لیکلو او ته دی ویل چې وته چې ما کول ته ځي باران دي او سپیا کې لوندې نشي نو ته خو دې نه وخت دوم د تک اکل نشي څخه پلین شي پدې ما نو دا ټول کسر خو د نور لاده کنه هغه ته پکاره چې پټ به درته ویلې وي پر په سپیا کدا چې زه نه راغلی نو د شلو روپو سپیا کې بخاورې ری شوي وي ویم ته دی نه لاده شغل په ما دې پټ لګي ویم ته سړیتوب خبره چالم نه تکړي ویم کدا لور می پیواته نه وکنه اوس په می د سکول نه چوتي کړو وزا وزا ته موزا ای دا ټول کسو دا خرمانه دي هغه مکار نه دا ټول چلونه وتا غخې زه ډیر خپې جنما دا غم مکوا زم لوخه مو غم د کوچو د کوچو لوخه ویم تاسو تاسو به د سکول کې زه تنگ کم کنه تاسو تنگ چې دې په خپل د سکول پریتي خو چې و می ګوري څخه کاکاو نو مولا دي خلکا څخه کاکاو کې نو څه به راته نشي ویلې پریدا څنګه یې مور او ما غسه زوی زما چې ځان له یو پیاله چې په کوم سر مې بیا درون دی یو خو زه هم ستاد دي سر نه تنگ چم کوم مولا دې سر نه خلاص کا امين سر ځواني دي نصیب شمیخین صاحب نری شاه پرنسپل صاحب او دې کته د پبلسټی زور په سکولې سم را سره وردو یا لکه دا پیستی سوق ده دا ما خیال دی دو نوې استاد راغلی ده او تا بغیر د تریویو نه اخستی ده دا ودی ما ته خو ستا په دې کوپړې کې ونډخ کاری دی ما خو پاکستانه ستا غونتی پرنسپل چې د کم سکولې کنا دا غیر الله ملشي زړه ته دا باب تنګو مو ته لا ته ستار صحیح خبره کوم ځوانه دا جنه د سوق اخر د دې سکول مالکم د پنځیش ته می خو مالک پاتې شوم څه کپ نه دې ختم را واکنه دا د می خو ذکر به نور پریږی دی دا جنه نه دا نو دا سړی دی سړی نه دی نو دا سوق دی ګوره پبلسټی وای مشورتیا تا دا اخبار زور خو دیو کته کنه سمره ما شومان داخلي لرا روان دي ما نه پویګه مګب می ساده ګول پټو کوم نه پویګه ساجیا کینا یې را خو ایک اسی شاب وکړه هی او شوازا او فیسونه لا غونډه وا اته ځواني دي نصیب شو ګوره اوس ته د کار خبر او کنه د جمعې په ورځ به خیر سره فیسونه را غونډوم یلا سبخته ورا ورځ دی وته کتلې دا ورته جمعې په ورځ د ماشومانو پلاران را روان دي زکه خو موږ لا نرخ نه دی مقرر کړی دی فیسونو او دا خبره خو دې خو کوي نو نرخ کیدو او کنه زه خو هم چې 300 روپیا و داخله فیس کیدو 300 روپیا زمالا اسی من در پینزیشتو میخونه لاسو وینزلو و خدای پاک نو استاد زسنګ پوی کما میخین سیب سلور 100 روپے د کتابونو فیس هم دی نه په کتابونو کې سومره پچت 200 روپے او سلور 100 سره ماهانه فیس کا یعنی میاش په میاش ته ما شومان نه کمخلو سلور سره انټرټینمنت فیس کا د ټورنمنت د کوټبال او د کرکټ یا د کنه قدم لا واخله او ما قدمي خو اخلي دي انټرټینمنت ټورنمنت نو انټرټینمنت وای خوشحالول ته یعنی ما شومان بم خوشحالول غواړي کنه نه نو بس استادانه پوی کا استادانه پوی کی ما شومان سحر وخت څنګه راشي بس تاسو تخنوي افرین تاسو سوق په تخنولو باندې فیس نظر کی ښه 1500 و سره یونیفارم فیس کیدو نه نو فارم دی لا جوړ کده نه دی 1500 و ته اخلي ولی خیر خو دی ونده ده پکې کنه زما یقین دی چې ونده ده پکې ګوره یونیفارم فارم نه ما تا ته ویل نو چې دا د ماشومانو جامو ته وي نه نو خدای پاک نه ما شومانو فارم پکې اده وکنه ټول فارم دی مهم د سړي مازګه خلاف ته کینه مال کینه خا نو اوس به زما په خیال چې دا فیس بدل ډیری دا ټول چراغون کې نه نه چمو بکوري که چمو بکوري
ور جمع کئی ترا چدا دی غ زومگی لور کم چدا مالا دجی زومگی جانو خلا تا مالا بدی می راضی کنه مالا راتا کنه چچ تروان چی چچ تزی زور زما غ میسانو بانی او چکر وم چ ما شومان ته سبق کم خیو کنه یا کا خبر کوم دا میسانو دا جوچ ما نه ک چکر بزول گو نا دلتا کینا کینا دلتا پرنسپل ی منا ها نو خواخ دمشتان ما وکنا اپ بورکا کی جراغلی وکنا زما خواخ خواخ وکنا وی تو گورا تی زومی او ایلا پا اسکول کی چپراسی وی مدا طول کار می دست خرده وی هم خیره وطا نشم گوله که مولای پا توغا کی مر کی اللہ دمیقی دخ پیلان دیرا والا چی چوره چوره چی وی ما یو خبرو کم س خبره وی می پا ایمان تاس دوالا چی خاندی کنا نو دیر خیستا خیستا کاری خدمت وای تاسو دوله لپاره خو زه لالکڑے چرکما کاغذ سیکٹری پرنسپل صاحب ته زموږ په باره کې څه خبره کوي کنه نو موږ ته وایې ښه او دا غواړو څه خبره نه ده وای الف انار الف انار ب بکری ب بکری اسٹینٹ شاباش کین تمہارا مشمان سبق ہو جائے جی سر ان بچوں کو اردو پڑھا رہی ہوں اردو خود کرتا ہے جی سر شاباش شاباش بچوں دادا تو یہ کہنا کہ پیسے خود جسان سے روڑی دی کہنا شاباش چینی میں چھٹی اچھی دکھا چینی میں چھٹی اچھی ٹیم کو تم چکن نہ خبر کوا خبر کول کرتا ہے چینی میں چھٹی اچھی بچوں کا نا نو تا بدا سے کالو کہ چینی ایک بچے ان تین دلا چاہیے ہر تو بازار سموسی والی اور سر پائی ہو گلاس ہم اس کے کھا پیسے جان سے جی سے جاتے لوڑ رہی پوچھ رہی کہنا بس پوچھ رہی شاباش شاباش تو بدا سے کار کرتا ہے کہنا کہ جد نور خلق ہم کچر کرتا ہے نو بس آگے کہتا کہ تو سبق ہوتا ہے عجیب پرنسپل ہے اردو بھی نہیں آتا وے ماما پخپلو بے گناہ سر گولی دل چھے دے مس مریم دے کوٹے نہ رہوا تلو سو کیا دے پرنسپل سے تاسو دا پارا پرنسپلی زما خو سر کاکا دے زما پا خیل چی دی دالی دل کنا چو گورم چی ماشومان تا سبق خیو کنا زی ورشی تاسو ورطا سبقو خیو خیو لی سبق چاہتا ہو خیو ماشومان کبھی وعلیکم السلام زتان داتا پوس کوم کی تدتا سکے سلامجی سر کاکا سلامجی وی ویم تم رکا مستر کی نشتا تم رکا مستر کی نشتا یعنی کا خلی دی بدی خکالی چی ماتا پرنسی بچ سے بوی قدم راواخ دا نو قدم می راواغ جو کانا خطا زوجو خسکی گئی نو وی ویم خودے خبر چی کم کمکل بلتی کرے دلتا وی مسخر کاکا خوام تازو بلتی کرے مکانا نو بوشا بوشا وی لارا بوشا سر گوزیا تاسو غوسه کیږی ما خیر نه زه به پوی کړم دلته به نه پرېږدې بالکل به دلته نه پرېږدې څه تاسو کېږی نه زه د مس مریم زنانه د سبق ښودلو کوټې ته ورغلم هغې ماشومانو ته سبق ښودلو او تاسو دلته ناست یئ ماشومانو ته سبق څوک خیر سر زموږ ګیلاس نشته نو چې ګیلاس نشته نو په کټوري کې اوبه وڅکئ که نه نه چې ګیلاس نه وي نو تاسو به اوبه نه څکئ سر ګلاس نه کلاس یا دی د مس مریم نه پس زما کلاس دی زه به ته انګریزي ښیم سر نه پوهېږم ادا سر پوهېږم ادا اخر تعلیم اخته یمه که نه خو اخر بله خبره ته ده که نه ګوره تاسو ته خو بچه ده که نه سر خیر دی انګریزي به ورته زه ښیم تاسو بېغم اوسئ په تاسو څه ده که نه داسې انګریزي به ورته ښیې که نه داسې انګریزي به ورته ښیې چې د انګریزانو به سمې دورې وباسي دورې سر تاسو بېغم اوسئ به زه به اوس لاړ شم سلام علیکم او ګډ مارنینګ ویم چې سکول ورته پرېنه دی څخه خو واحد هم دا غواړي چې سکول پرې دی اخو سیده مورې خو هغه زما ناوې نه کړې چېرته شوه هغه ته د ګاونډیانو کره روټۍ پخیه ګوره زویه که خدای دا مور د بېګا شپې نه وانړی او چې دا سکول ترې نه پاتې شي ویما چې څومره تا تنګوي که نه نو ته تاو د خپلې ښځې نه وباسه اخو وګنا سیده مورې خو څنګه بیا تنګوم ورته وایه چې دا روټۍ څوک داسې پخوي ترکاری کې مالګه زیاته شوې ده بس څه ناڅه ورته بهانه کوه غوسه کېږه ورته ښه نو مورې نو که په ډوډۍ کې مالګه پورې وي نو بیا
توخه خبر ده څوک بيخي نه پرېږدي ته بیا زه نه پوهېږم لاسه نازې کایمه نو دا اوس که ته ناست وې نو اوس پورې پېچې او بسکټ خوړل نو خو زه خو ستا فایده لټوم سر وای زما په سر څه شوي زما خیر جوړ زما دا سر ته دنیا دنیا ښکاري داسې به کلی نو په دې ارمان خو زه یم سر نه رښتیا پرنسپل صاحب ماشومان هم دغه سوال کوي چې موږ ته کمپیوټر وښایې چې موږ په کور کې ویډیو ګیم کوو نه ته خدای ففر سر په کمپیوټر باندې خو زه ډېر ښه پوهېږم خو دا د ودونو ګیم څه شی دی ویډیو ګیم دا د ماشومانو لوبه ده جی ستاسو همدا ځواني نصیب شه چې دا کمه ده امین شه امین شه اخر د پنځیشتو مې خو مالک پاتې شو سګپ نه دی ګوره پته ده تا پته ده تا په کمپیوټر باندې زه ډېر ښه پوهېږم نو بس کمپیوټر به واخلو که نه خو سر دا کمپیوټر به ته ښیس وکړم روزانه هره ورځ به ورته زه په خپله کمپیوټر ښیم ولې سر تاسو له کمپیوټر درځي ولې نه زما په خیال څه وخت کې دې کمپیوټرایزډ میخې اغوستې وې په هغې به چلې زده کړې نو بیمه ټول کمه کوي ټول کمه کوي ټول قدم را واخلې سر چې تاسو سره مواسطه ده نو اثر خو به را باندې کېږي که نه زما خبرې تاسو ټول غوږ کېږي تاسو بالکل بې غمه شئ ماشومانو ته به کمپیوټر زه ښیم زه سر مې وړاندې څه درنو چې ستا خبره نورم درنکو خو هغې خو د نه ده سمه بلا ده بلا وای مورې زه هم ستا لور یم ستا په کور کې به درنه دومره تنګه کړم دومره چې د کټ به کړم لورې ته داسې وکړه چې نورولا لاس کې واخله ای دا خو هغې خلاف ورته غوږونه ډک کړه چې بس د مور خلاف شي وای مورې خو زما مني او که وی نه منل نو سر به پرې وګرځوم سله خو یې ځکه ډک دی چې سکول کې مې برتي نه کړه ای مورې یو خبره وکم زروایا لوري سوي مورې درته وایم که نه مې کوزې کور کې ډېره تنګه کړمه که نه نو پلار ته مې ووایا چې سکول کې نوکره واخلي او ته دې سپېرې سترګې خاورې شه په سکول کې رانه قدم کېنخو سکول پرې نه سپېره کړم نه که نه مورې ګورې چې سکول کې واخلې که نه نو په دویمه ورځ ورځه ته خو د سکول مشره که نه ښه یې تنګه وه او دا سپېره به دوي جي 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 کوي وای لورې څه هوښیار ته خبره دې وکړه زه به دې پلار ته ووایم خو بس ته نرولا لاس کې واخله وای نه هغې مې ته بېغمه اوسه خو مورې ناوخته شو زه ورځم ګنې سپېره به را سره بیا جګړه وکړي زه زویا زه لورې مخه دې رڼا شه تاسو غم مکوي زه به خپل سیکرټري هغه تماسي دی که نه هغه ته به ویم تاسو له به تنخواه زیاته کړي ښه هغه ستاسو مني وی مني به څنګه نه اخر د اسکول چیرمین یم دا خو ډېره ښه خبره ده هسې هم ګراني ده او چې تنخواه زیاته شي نو څه نه څه ګزاره خو به پکېږي که نه ولې نه زه ځم زما کلاس ښه زه ته ورځه ته ډېره ښه استاذي او تا ته خو پته ده که نه چې زما د چېو کینټین هم دی چای او سموسې به درله را لېږم او پیسې به درنه نه اخلم ښه ډېره ډېره مهرباني ښه زه ورځم چې تا له چای او سموسې رولېږم هغه متل دی چې ګل د کدو ګل دی یو ته شوکه هم د لاندې بل دی چې څنګه یې پلار همدغه شانتې زوي وای اپل ته ناشپاتی ته وای کنه دا ګوګینه کتاب کې جوړه کړې ده بس دا یاد کې په دومره تم
دا ټول څومره رقم شو؟ دا جوس واوري داخله فیس ته ځواني نصیب شه 300 روپے، یونیفارم فیس 1500 روپے، ماهانه فیس 1600 روپے، انټرټینمنٹ فیس 100 روپے او بلډینګ فیس 100 روپے. او یو نیم سل د پایو ځکه چې موږ په ماشومان باندې شو چا پیسې کو چې انګریزی ته مازغه پځي. تا خو ډیر زیات رقم شو جی. 1600 پکې د کتابونو فیس هم دی او دا 2500 د بستې دی. اوس هم ګورې دا موږ په هر څه چې څومره دا په نیمه بیه ورکو. نور سکولونو کې خود دومره فیس داخله نه وي. ما دغه ته خود وړو پلاران وال خو لیک نه کوله کمی ان دا اوس مثال چې موږ د سکول د پا راوسې دي کنه نو تا ځا پاتې تا اجه انګلیزي مثال دي او موږ د دې غټي غټي تنخاګانې ورکو قدم لا واخله نشته دی وخت قدم مله رجستر لا واخله. او پرنسپل سیب رجستر خو بل میاش کې چې مثال له تنخاګانې ورکو نو بیا په کلی ها او یو څه پدې نه خبر کوم ځبې نه ځکه خبرو مچ موږ سره ماشوم داخله دا چې څنګه کنه نور سکولونو کې چې کوم دی کنه انګلیزي په پښتو کې دا زمو واحد سکول لسی دی کې مونږ یا دا کډ ځواني دي نشیب ته ما خبرې ته پریدي او کنه پرنسپل زم او کتی د خدای نه بخته اخر ته پینځیشتو می خو مالک پاتې شوم څه ګب خو نه دی کنه تاسو می خم ساتلی دي جی ما شومان لو پین اور کوم ګور جی تاسو ما خبره ونه کنه ګور زمونږ د میسانو انګلیزي کتا وو دي دا مې مې د انګلیزانه مې سمې ډوري وباسي کنه زمونږ د محترم پرنسپل سره مقصد دا دی جی چې ماشومان کور کې مور ته مور او پلار ته پلار وي زمونږ سکول کې چې سبق وي بیا مور ته مامو پلار ته ډېر وي سر ټیک ته نو دا ټول څومره رقم شو دا نرخ ما خو دې وته خو دې دا کړه ته دا جمع کړه ټول رقم ته جمع کړه څومره شو دا جی ټوټل شو 1400 روپۍ او ته ودا کې 1500 500 روپۍ چې کوم دې کنه دا ماشومان د تافیانو بیا کې ځکه چې موږ په ماشومان باندې تافیان موږ چې خونه مضبوطی ټیک ده نو بس اوس ته د ماشوم نه بي خي بي کوم چې ان شاء الله تعالی دې زربا خپل ځای ته ولسم کخین موري موري من دا ته څه اشاره کوي زستا به اشاره نه کوي کما اسما وی کنا چې ترکاری دي خسي پخ کړی دا پم خو اشتا کنا ها دا ترکاری مې کدي پخ کړی دا ما وی چې اته نه راځي خراب نه لګي راځي خیر دا ترکاری زما مزیدار والله موري دا څه پس پس کې اسی لوري ما وی چې سړی اوګي نو بیا خپل ترکاری په خلګي او موري رښتیا دی وی دا ځکه دې پتیلې نخ په چا په رکړی او مړېږي نه څه دی وی زه دا غنډه لږه د کونټل غل نه تنګې ته ته تاسو د مور شفاعت سره کې قدم لا واخله طرب خبره کا وکنه مال تر باندې سره خبرې نو خو سره دا په دې دا ځکه نه ته توڅ مور هم دا باندې په سکول کې بل ټیکې دا اته سوا زرو به ولا سوق ورکي او هغه په سکول کې کیس ته سما خبره خو واوره کنه چاره غ دونه مخ کې ساوزي غزت خبره ختمو زر خبره ختمو شابه اي خرمانه نه مې لور ډیره تنگه ده ما دې مړ دا خو په هر کور کې ان ګور د خوخې د لاس تنگې ته زما خبره خو واوره کنه زر مې غواړي چې سپیا کې در باندې وتپم سر مې سم دروندي وې ما دروند سړی خبره ختمو کنه اي سکول کې به برتي کو او زبرت روزانه زم رازم خبر تنگو ستغه سپوري به ورته ويم ها ها ستا مطلب دا دی چې د ستغه سپورو د پاره ز په سکول کې برتي کم اے دا شي صاحب دې کنه شاګول انګلیزي سکول ما دې د پاره نه دې کولو کوي چې ته باندې ستغه سپورو د پاره راځي ځان پوي کا کولی پارام کینا کته زما خبره نه مني کنه نو زه به دا کور پرې دم کلا سا اسلام علیکم وعلیکم سلام شاید بلاس تو اغسطو او بس ای بی می وته خود له وخت مې چې یادوي او نو موږ لکم داسې 500 روپۍ تنخواه راکې چې سر ور سره خود کو ما خوم دا سوچ کوم چې ته سو به څه شې ما ویلا سي په کور ناسې سنه سو خو به په لاس راځي اب دنه کیا باتې کوي نه تنخواه کی باتې او سنت نه هم بچو کو کیا پڑھایږي ها یہ تو ہے ماوی السلام علیکم وعلیکم السلام پم چې سموسه دې ډېر په خوا خروړي اسن ما شومان سره سر خوب کو ویم سیر اپ تاسو جواب را دی چې یو سم سیری ری تاسو ډیره میرا بانی تاسو لاړ شي چې به موږ ځان ته په خپل واچو نکنا نکنا ستاسو خدمت خو په ما باندې فرض دی او بیا می زری نه خدي رخ جنې دا ا
ډیره راته ګرانه ده چې لا راکړه کور ته راله اوس به بیا لول له غوږونه ډکوي مرغۍ خورې ستړی مه شي زهیره مه شي زهیره مه شي دا نن دې څنګه دا بختور قدمونه زموږ په درشل کېښوستل تا خو زموږ کور بیخي پریښی دی څه درته وایم قربانۍ خورې چې کله نه د توترې پلار سکول پرانیستی دی د کور ټول کار زما په سر دی سر مې اسیم دروند دی هم لا د سکول غمونه ها زما لور څه شوه دننه کوټه کې ده وی مورې په خیر راغلې لویه شي لورې لویه شي الله دې په دسترګو ساته سپېرې سترګې درپسې دي وای خدایه دا څه درنه جوړ شو څه دې نه جوړ شوله د کټوې سر خو اول ځان ته اچوي او موږ کرنل ته مې غشتلې نو چې په یو ماسته کې نوکري او تم وته ګنده لوخه د په یو ناراسته نو وی مورې مورې څومره ساتو چې ما خوښ خوښ راغلې ده ته ورته چې په هغه او زه بولې کی کو نه راوړم کې کو نه ولا م راوړم پاپا کس کې تیرې میاشتې بسکټ پراته دي اب اور تکې دو خورمانه خوري تا ته پيو ګلوکا خود به میخي دي او دا غي پي سکول ته یو سي خرصولو د پاره الله شتا طالب مرګ رازي کلا کلا مونږ په خپلم په بیا راغواړو تیرې له غدو مې خو نه خلاصه کا مې مورې مورې مې په ایمان شوندې دي خوځي خو وا نه رازي ما وېلې ال لوري ورشه مولا لري چې په حقا خدای مورې فاسم مبارک شه خورمانه خوري ما دا توتنی پلار سره خبر وکړه اگر راته وي چې لګ دې صبر وکي بیا به سکول کې واخله ما مورې مورې مبارک شه مبارک شه مورې الله دې په جنتونو کا یا لکا واشا دکان ته لاشه او کې کونه راوړه ته ګورې نو موږ را زیرې راغره دې کې کونه کې کونه کې کونه راوړه خورې ته واستړې شې وي را دې واشا چې په دې راته زور کما دا زرګیز زرګیز د می خین شاګولی شو او دا پنځویز به ته نشه کم نه مونږ نه واسکټ کې سمبال کو وا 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 خو شه کوانتو خو ځخه ده سلام دا پرنسپل په کور سره باندې ناشته یا دا کا حساب کتاب خو جوړ کړه او جی بالکل تما خیر جوړ کم دی جیب تکو قدم راو نه جی ځواني نصیب شه اصل کې زه چې کله ډیر رقم شمارم کنه جی زما په ترخ کې خارق شو شي زه خو ځان ګروم جی دا رقم در کما نه نه چلو کا رقم پیدا رقم بیا را کې کنه زما می خو له لګا غیاړو له مخه کنه خبره وای وای اوس په دې جامو کې غیاګانې می خو نه کنه کنه نو تر اته نو چې جامې په ځل کې نو می جامې واچو او دا هم واچو سره دوی چې غیاګانې رو یې سره دا د دفتر د پاره نه وعلیکم السلام وعلیکم السلام د درې وان زوانی نصیب شه راځي جی دفتر ته سپرلې راغلو تماشه جی یو تاسو ته کوم حکم کوي جی دا سکول زما دی او کستادی زوانیم نصیب شه تاسو دی مالک ته او کزیم تاسو یې مالکان دی دا سلام جواب به زما کوم او کتب ورکی جی میخین سی پرنسپل سی تاسو یې ورکی خو ما وی تاسو سم خزانواری نو ما دې سپرلو دا جواب دا سلام به دا سپرلې ورکی کنه جی او دا خبره دی خو کتا دې صحیح خبره وکا خزان خوایم ها تاسو څنګه راغلی کخې سر مونږ یو سوچ کړی دی هغه درته وایو شکر دی چې ستاسو په دماغو کې هم څه سوچ راغو زر زر دې میخین صاحب نرشا پرنسپل صاحب ته وایي کې دی شي چې ستاسو مشوره چرته خوښه شي دا خبره دی خوکا دا خبره دی ډیره خوکا وای څه وی قدم راوخله سر مونږ درې واړه دا سوچ کړی دی چې په دې سکول کې ور کوټه غو دې بل سکول د جنکو لپاره پرانیزو کومه به شي جی دا څه بس تاسو انکم بم زیات شي زموږ تنخوا بم سی واشه نه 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 دا تنخوا دا خبره خو مې دي بیخي خو خنه تو او دا انکم پکې لاس شي به سی په دا دا غته وي امدن ته یعنی تاسو امدن بس واشه نو په دی خو پویګم کنه پویګم چې ما چوم خو نه مکه د پنځیش تو می خو مالک پاتې شي او سګب خو نه لږی دا مونږ ته پته او دا وګوره خبرې دا څه خبرې ها جنکو تاسو ما څو دا وایي کنه چې تاسو با الکان ته سبق خي او کو جنکو ته سر دواړه افرین نو چې په دوه کې شته باندې خپل دې بیا خو بډوبې گئی کنه یا لکه یا لکه ته خو دې خاطر وکړه اغي سوي او دا تسوي ته په کې کېشته را وې کېشته غي دې کېشته خبره کړې ده په دې ته مزا ګورې جی مثال خو می صحیح ورکو کنه اوس تاسو مثال داسې دی لکه میخه ته بیم ول او تاسو د بیم په سور باندې څه پويږي او او دا خبره دې خو کا په بیم خو زه بیخینه پويږم دا خو ټیک صحیح وې جی نو بیا څه سوځم خبره ده جی چې یا لکه یا لکه ته خدای خاطر کته ما ته دوه نه د دې سکول می خنتی او پرنسپل دی او کزیم ما خبرې ته پلی ده کنه زه هک زنه ما
او کتل دې خجی تاسو وای خو پوی خوشوي کنه بس پوی شم سوچ بزکوما چې نور استادانی د کم ځای نه پیدا کوم څنګه چلو کوم او څنګه چلو افرین زوانی نصیب شګور اوس دې دا کل خبر او کنه جی سر سر زه خو هم چې فل حال د جنکو د سکول بریک دی کله وی چې نه سکول کولاو او کله وی چې نه سکول نه کولاو افرین شه او پتاسه هلته زما میخي اوګي ولاړی دي پوه شي کنه د خدای نه یاره پکا ده خدای خبر دی تر اوسه پورې به څومره چنګم خوړی دی پرېږدی مرو ستا سي تا دې تا سکه دا سکه ته مړا سر کاکا نو خو پیمان چم تا ولاړو ما چا ولا مې زما خپل ته دې کوتي خو دې تا سکو ستا سي خو دا دې تا خو نه یاره سر کاکا یو خور او ته مونږ په ستا نه خبر نه ولا غوسې کې ته پسی ستا خپل په سي ته کون تا دوه خدا ته خبر هم ولا کنه څه خبر هم څه خبر دې خو کو کاکا نه سجي سچ دې هغه ته ته نه دې کنه چوت نه او چوت نه دې او او تو ته دې ته دې خوراشه کنه هر کاکا نه ما دا ویل کنه چې هغه ته نه چې دې کنه او کنه دې کنه تو ته نه دې کنه او ونه سر کاکا ته دې خوراشه او ونه سر کاکا نو ما خبره کوله د تو ته نه او تو ته نه ته نه کنه تو ته نه دې او تو ته نه دې او ته دې خوراشه منه کاکا نو ما خبره کوله د تو ته نه تو ته نه کنه نو تو تنه دې کنه نو خبر نه نو ته مو ته ورونه کړی یو پیسې هم دینه لیو پیسې او دا لاسګې چې د پرو بلاز موټر روان کړی د مو ته دا خبر دی دا ځکه خو می خو سر خو نو کنه دا ته پوس به چې کوم زما ته به می خي او کی دی او هی له ځکه یا ورم او چې دا شم کنه نو دا غنه به ته پوس کوم ته ستاسو ویم لوری ته زما انګور نو ته زما لوری وی تا نزار تا نه قربان زه بدل په خپل لاس روټی در کوم نه موري چې نورلار شي کنه پیوزه به خورم وی لوری ویم دوه بوتي مختر وته چې ته ګورم نو جړا را راځي نن نه پس پته خو خوراک کې او زه به در په خپل لاس باندې در کوم ما ته پته ده چې دومره خیال می ولې ساتي اخیا مور را یا چې مور مې ما ته پته ده چې سی ویلې دي هم دې ویلې دي کنه چې سکول ته دی راشي نه کنه وې چې پلار مې وې کنه چې فل غنجایش نشته یو کال بل ته ګوري ها زه هي سي پزور د کوم چې زړه ته دین کیږي نو مې خورا بوج د باندې جوړيږي خیر دې مورې تا خبره خو ګرځولې نشم کنه اوس بیا خرم دا به زه کوټه کې کېدم او چې نن رولا زمي راشي نو په شریکه به خو ها ایم خدای چې راته معلومه شوه ما نه خو دې ډاک شکور چت کو خو په والله په تیمره نه زهر کې او کې پر خودم اس چې بوتي اخ پخ کړو خو یو یاره دا کوټه کې کا کوټه کې زه خوشتا د لاسه خرج شوم زه خوشتا د لاسه تبعثم د پنځیش میخي ما دې د پاره خسي کړی دې چې ته زما فتو چایو نو سموسې په مسانو خدای نو بلارا چپ چپ ګورې چپ چپ په خبره ګورونه کې زه خو دې پیژنم کنه ما ته په پته نه دی کې زه دا سوچ کوم دا سو کوم چې پنځیش میخي به څنګه سر کوم او ته زما فتو چایان په مسانو باندې سکې بلارا زه دې پیسې اخلم ویم واپشا ویم بخیر د پیسو کو دي چا د چیو سمو شی ور کړی وکنه نو کله نه به دوس مشکم پلارا سی په اسې نس کو دا د ته چا ویری جاسوس تا کنا تا کنا جاسوس ستا څه خیال دی چې نه لولا او ما ته حل نه وي د د جاسوس نو مې دا ته کو نه دی غشته ښه ځان پوی کا پلارا یو خو ته هر وخت غوسه کیږي نو غوسه کیږم بنا غوسه کیږم بنا چې ستا کارونه خنيتي ما څنګه په کوم زمان نه خرابې زه ګولې په اسبانې پوي کوم
کدا حالی کنه نو خدای راستی کنه د پینسیش تو میخونه خو بزر مکمل لاسو مینځه میخین سه نرشا پرنسپل سه ما ولې دومره غوسه یی یم غوسه کیږم پنه کنه ته ما ته وای کنه ته ما ته دا خبرو کړې ما په دې پیو کې دا اوبه ګډولې کنه نیم په نیمه د چا د پاره د چا د پاره جی ما ته یوې چیلنه چې دا ویش میخ جوړې کې دا د چا د پاره ځواني نصیب شه د چا د پاره دا د شاګل انګلیزي سکول چې ما پرانیستو دا د چا د پاره نو چې ما ته ته حل وې نو ما ته پته ولګي دا ته دې تو ته نې د پاره تو ته نې د پاره سر خولې د پاره زی ګټم او د سټي ستی مطلب میداله و جما په خبره ځان پې کنه زی ګټم او دې چې کنه د مفتو چایګانی او سموسې په دې نسانو باندې خوري د ځان نه تا سخی موسی خان جوړ کړي نه جی دلته لږ غلط شوې ځواني نصیب شدا سخی موسی خان نه سخی ارسلا خان دی چې ته موسی خان نه ته پکې سوي نه جی زو پکې سوي ما جی سګینه کې سوي ما جی سګینه دغه خپل جوړه دی اوس سګا کله یې اوسه دا مې تیر افته کې اوسه څنګه دو دیگه خلی ان شاء الله چې زه تنخوا واخلم ما به ما د دکان ته ځان سره بوزي زره سلار شم شکر دې زما پلا رفسر ته ډیره تنخوا خو یاره میاش 500 روپۍ مال راکې یاره تو څو نو کری سره کې کوټ کې پاره کې څه په کوټ کې ګور دیګه وخت پاس کول ده پاره او شه فندکو ماما او شه فندکو وچا څومره په کلاس کې ګورم او تاسو ته تناسي کپونه لګوي او ته ما شومان چګوي کته ملا وا سر جی سر جی ټماټو وی سر تاسو زموږ مشر پرنسپل وی او دې کته دا ایجوکیشن چې دغه دا څومره خشېلی څومره عزت مال را کوي او چې دا ما کول کې مرغه نه سره خبي ما څه وی د ټوټه نی پلا شاګولیو ته څه کو دا وته مېما اوس دا زوی مې ویکند چې راوړم مو تاسو لپاره د سکول کې ماشومان او کینو چې څه ده نستکی سر ولینا مو کو تاسو د مشر خزه ډیر زیات عزت کو ولې زما کشر خزه مشته سه دا د چا وی مشر خزه یعنی تاسو بیګم د سکول مالک پویم ما ته پته چې موږ خبره وکوي ځکه چې د پینځشتو مې خو مالک پاتې شوی ما څه غپنه دي کته هم نه واخلم جی جی سر هغه خو تاسو د وجود نه پته لګي سر جی میں کچھ کہنا چاہتی ہوں ویل کرتا ہے بالکل ویل کرتا ہے سر وہ فرسٹ کوارٹر ایگزامینیشن کب کرنے کوارٹر کوارٹر کو بناتا ہے کنا دلتا کو کسی نے جو خوخو لوتا ہے اگے کوارٹر جوڑو لوتا ہے پر کہ فاسو کے ناستا لوتا ہے سر ددی مطلب دار ہے کہ اگر میں اش پس کم امتحان دوڑو کی گی اب کنا کو پوری کما پوری کما دا کنا خام خا امتحان کوی بس تاسو کوی چې څنګه امتحان کوی اگر ان کوی پوری کما خا او کوی تاسو به غم شي کنا غلام جان سی اوس په پرنسپل سی راشي تاسو ټول ا تماسیا دا ما ته کنا چې د سکول روم به امتحان کنا دا سوي وته انګريزه کې وته سوي ایگزامینیشن کنا راځي تاسو ته شي کېږي کنا جی غلام جان سی دا زموږ د سکول پرنسپل هم دی او زموږ د سکول میخین هم دی هغه د صوت مالک هم دی جی السلام علیکم سر وعلیکم السلام کې ده او دغه دې په دیوال خو دې دغه کته کنه زولند نرخلمه زولند خو دې کته کنه د دې ماشوم لري دلته داخل دی تاسو ماشوم ګوره ماشالله ډیر قابل دی ها زوم پرنسپل سیپ ټیسټونه مغستی دا تا تا ګړ کف کنه چې په ماشومونه بسکټ اخلم یره ډیر ګپی دی کنه زوم پرنسپل سیپ کې ودا خبره مانی چې دا وړو پلاران راشي کنه دې دا ټایپ ګپ لګی بیا حالانکه دته پته ده چې دا امتحان ټیسټونو ته یو ټیسټونه امتحان ته وکړي ها دا که په دې خو پوي کوم چې نه دا خو ما ته پته ده خیر سره زه ما شومان سره څه کوم دی کنه دې زیات ګپ لګوم او دا ګپ سره زه کله ګوم زم چې ما شومان او خاندي او چې ما شومان او خاندي نه پوي چې ما زغوي کار وکړو پرنسپل سیب دا غلام جان سیب زوی شکایت کړی دی چې په دې سکول کې نه کمپیوټر شتا او ځواني نصیب شنه ورته سوق خی نه ته پی خمسا د خدای په فضل سره ما دته د ډیوټي او علاقه ده کنه او د کمپیوټر خبره کبالي سره کوي ولی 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 ته خېږي زه ما دي چې دا غب خبرې بنورې پریږي دو لک سیریسلی ودی سره خبره وکړي د دې مقصد دا دی جی چې موږ کمپیوټرې د بهر ملک نه راغوختي دي ان شاء الله تاسو د ماشوم نه بیغم اوسئ ډیر ضرب کمپیوټرې زده کی ما ته اجازه ته نو تزي تزي او زه غم شي دي جی بس وا صح زه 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 نه کوڅه نه نه
میخین سی شاګوریا تما پوی کړي نه چې زه خبره کوم نو داخله دی لک چپکی نه زه ځنه یو تپو کوم او زه دې ما دا جواب راکا چې زه دې سکول پرنسپل ایم او کنیم نو چې زه ایم نو زما دا حق نشته چې د بچا سره دوه خبرې کوم دوه نه سلورو کا د قبالی دا ذکر دې پکې سره کولو نو قبالی بس خلينا نو وتمانه نو خلينا نو وتنو ودقرن خلينا وباس دا سکول بډیر زر بدنام کی تو غورا د سکول دی سپیټال نه وای بکستر کې ته مان نه پېژنې لری کا ور ز سکول ته زما خدای ته غورا پرنسپل زړه خځ سکول ته نه پریدي ما شوم په بانه راشي بیا خیر غواړي وای ته مشي نو زتا ته خیر مار اخترم خیر مار به ته او خیر مار بس تا ټول ټبر وی زغه د دې سکول مالک ایم مالکا وای دا غو زما خوګه خوګه راغلی دا خوارجی نو دا د نه پېژنې دا غو زما د سر کاګاجی کور ودانې کور ودانې دا راځه بیبي جی راځي ما ته سپتا وا راځه راځه بیبي رازا اس راتوی رازا رازا زبد توتلی پلارته چې دا بس د سکول نو باسا رازا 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 ما شکان زوانی دی نصیب شاه دا سی آسان پرچه بد تیار کم چې ټول ماشومان به ان شاء الله په فرست ډیویژن کې پاس شي زر کاکا زر کاکا خواږه خواږه مې راغلی دا وای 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 مې چې دا خر کاکا لا ته وې کنه نو په زړه مې اور بل شي او دای را باندې لا بل ډز وکړو چې خواښې مې راغلی ده نو هغې ته چا ویل چې سکول ته راشه راشه ای دا توتنی پلاره یا به په دې کور کې ځې یا به دې سکول کې ستاغه څوکې داري بس زه تا نه تا تپوس کوم تا ته چا ویل چې دې سکول ته راشه ولې زه دې سکول ته نشم راتلی ای تماسیا پاسا پاسا درته وایم څنګه په آرام ناسته داسې راتلی چې پرې کوڅه کې نه وزما خيسته خولي بابي د چينار غونتي د ځواني دي نصیب شه ته غوسه ویني نه کورسي کنه دغه کورسي د کینی کینی چې تشریف کړی دی اې دا توتنی پلارا دا سو کې دار به ته خام خالص کول نو باسي ګینه دا چتره ګوري کنه دا په دې بده ته دا سم کم دا سم کم چې دې به ټول عمر یاد ساتي خبردار خبردار چې بده خبر نه کی دی وخصستان خاونیم زه د شاګل د انګلیزي ماډل سکول پرنسپلم نه ته ما ته دوه چې د څوک ځا ته ته ویلی چې سری مو چا نه تاویږي ها سری مو چا نه تاویږي را ته وای چې موږ په دې سکول کې خیرمار نه پرېدو زه خیرمار یم اسی بجی چې نه دی ویلی خا سره خدایا پاک نو زه خو نه ویم چې خیر ما کنه هغه وی کنه زما خو د سر تاج د غوټ ګل می ګل ته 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 نی پلارا دا څه خبر او ګنو زما ټول غوسه ختم شي زه بس خیر شو ګنی زه ختلم اې ته ته نی پلارا زه لګ ورزم چې په هغه میسانو باندې روب دا خو واچم کنه وځه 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 شابه زه انا زه اې نه نه شابه شابه هاي هاي چرته راړو یا لازم علي په تو بو تو وی ويم سم په بلا ولې دنم ويم تماسیا دا د ان پرو خزو حالي شکر دې چې ځان دې یاد نکو سمجھ لم ويم پوي شوم در باندې کنا پوي شوم اخر د پینځه وشتونه خو مالک پاتې شوی او نن سبا خو ماشاءالله د شاګل ماډل انګلیش اکیډمی سکول مالک مې کنا چالي مې افتخر د لمکار دا اسی خبره دی بده ونکا اے هغه جنه ولی را نغلا هغه پس خو ما نور لا مولې ګلو هغه بیا م را نغلا خو دې خبر چې هغه ځان ته وایسو راځي میډم راغوانه بیبي خو اے جنه ته ما سره ډیر انګریزي مکه واخا زمانہ ما ده مرغه هاو سر می سم دروندې وای دا خوشا بیبی راغلی میډم په خیر ویم سکول کې د قدمونه په خیر السلام علیکم زهیره مشی زهیره مشی د سری ډوله خوند شي دا وګوره سونه عزت منه جنه ده رضا ما سره کینه کینه دلته کینه میډم سو سو زل می دې مشاین ته وې چې میډم لا ته ډیر زیات را یادېږي ډیر درنه خزه درازه ته سلام لور شو خو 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 سو میډم رښتیا وای خو وخت نه ملاویږي های های چې کله نه مشم شو لور د خرمانه زویل ور کړی دا تاغه خواخه د سپیرسترګي خاور شه تاغه سترګي خوړه هو ما غوړس د مسر دروندې وې دا جنې ولې خبرې نه کوي مجھے کچھ کہہ رہی ہے کہتی ہے کہ میرے ساتھ بات کیوں نہیں کرتی میں نے سلام تو کیا تھا
اور مجھے پشتو تو آتی نہیں ہے تو پھر میں ان سے کیا باتیں کروں اے داسو وی زہ ہتے پ کینی پیڑی نہ پوئے گا ما داوی مالا پختو ناراضی زکہ ز چپیم سلام خو میکڑے ہو ہا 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 وعلیکم السلام وعلیکم السلام اے جی نکو چتا سر وقت وی کنا نو زما کو تراشی ساگ سکڑا کو جوار روٹے میں دربان دی خون شملے بم دربان دی اس کما اے تے تو تنی مولی اس گال خیلی لگلا باسا تا سر دو خبر کوم تی خو لگا با دا چا با لوگ تے لگا ہا ز زما ہا اے جی نکو تا سو غ پنگریزے کے زما سنا ما غستا میڈم پم دے کی راتا پمخ خ ہوئے میڈم پمخ خ بری مشی بری مشی ز لانو درنا تنا شتی خو دی خو زگلا شا رحشر مالک خبر اور تو خو دی خاطر کو مرغائے بس تے کنا دی زین والو جا ولدا استادان دے کارنو باسی ز ہو پتہ اسے بدل لگا ما دا اسکول یواز استانہ دے زمام دے پدې سکول باندې زمام حق دی ویم تا ټول سکول هم ستاده خو اوس ځه اوس لاړه تا یا دا نه لودا اوس هر کاکا جی تا ماته سویل شي ویم چې دا برنا حق راته سخر کاکا جی وې کنه نو دا زله مې وې کنه چې لوار دې تیر کوم هی چپ اخر زوم ګیم دی وی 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 کنه متک خو غم دې کنه ویم که زوم ګیم نه وی کنه نو جارو مې در لاس کې در کولا او دا ټول سکول مې در باندې صفا کول پرې خو دې مې نه ویم دا ولا کنه خو خو سر کا غي ما دغه کو تکي کو تکي کو کاری کی راته نو چپ چپ برینګا چپ شابه شابه دا خو خې مې کول تر سو شابه دې وې دا تیر دا تخوا خې ا دومه د ته خو اخی یاد کړه خو اخی د کوټه ولا څو دا نه دا خو اخی د شابه د خو دی خاطر کوي معاف نه کوي د خو دی ظالمانو سر وې رښتیا ویم کنه مور مې پلاته سکول ته ورغلې ده ستا د پاره چې سکول کې زر واخلي وې زار وې قربان زما غم زیړه کې زم چې تا لالوا به ختم کړه نه مورې اوس خو روټه خو کنه ما خام لې په خاطر ټوله په یو ځای خو وی لونتا نزار تو سنگ استاپ خی او مرشان بو خو خبر دلو کی نامون کدارا تی وی وین زما وی لوری لاسن دی خیرن مشا دا ز سره پاره ما ز تر ارشا کوټی تا آرام کا ز بدا لوک وین زما خو مور چپ چ مور درا تا وی نی ز بدا ټول کار کما لوخ بم وین زما او ما هم له وړم واغتم ز لوی تا آرام کا ال تا نزار تا نه قربان ز لار شل ول ز لار کو وته ځواني دي نصیب شه دا خو مې اسه دا غو ماشوم پلار ته وی چې د بهر نه کمپیوټر را غواړم ما راځه په هغه وخت پوي شو ما څنګه ما کنيما اخه د پنځیش ته مې خو مالک پدې شم څنګه خو نه قدم لا واخلا خه دا خو ټول کلی ته پتا خه زور زما چې د سکول د پاره یو دودري ماټري ګوډي کمپیوټر را وړم چې ما شومان پلارانو ته وی چې سکول کې کمپیوټر اکیډمي کار شروع کو اسه یو خبره ته کومه تماسې کنه په دې کمپیوټر باندې خو پوي شو مګنه خو په دې کبړې باندې تر څو پوي نیمه پوي دا کبړې نه دا ګوره اکیډمي دا نور په کوډمي کوډمي دا ما را پوي کوم ما خو ګوره نور مان ته شنامه ورېدل ډیر نه پويګم په خودم را اندازه راتلې چې په کومه کوټه کې دا کمپیوټر پرتی کنه بس دې ته وای نو هم زما خبرې لراځ کنه هم دک خبره ده تمام کوله زمام سنه ست تجربه شته خد پنځیش ته مخ مالک پاتې شي سرګپ نه مې خین صاحب نریشا پرنسپل صاحب دا وای کنه جی او دا دا ته مې کنه چې دا کمپیوټر به په سو باندې وشي یاره او به شتر 15000 روپو پورې یو دکاندار مې اشنه هغه سره مې خبره کړې ده پینټیم 1 بس دومره وګاڼه کنه چې دا د اعلی نسل کمپیوټر دی نه باندې کمپیوټر دی مل تلانه راغلی خنه راغلی بچا بچا چې کاری د خزانه نه با ټول 15000 روپیا واخلې کجم لا واخلې کنه ای موږ یې څه کوپې چې دا د مشرانو د پلاران نه دی ګیلې معنی کوي کنه پرې چې دا ګیلې ورکه شي او دا ته چرته لاړې دا میخي وګړي ګیا ونه نو زه ما خو یته بده دې می خو نخلاص شي خو ما ته پته چې نخلاص شيږي ها اوس 15000 کې 3000 خو د کمپیوټر شي او دا باقی بنامه تماس خان عرف تماسه پم دې پرنسپل سي خزه سره پم داسې کوي دې کته د سکول دفتر ته پر د تخیلو ا په خپل داسې چې نکرزه لګوي څه واته خپل کیو هڅ رہے ہو میډم جو آئی تھی اس پہ آنسر ہے بس اللہ جسے دیکھتا ہے یہ سکول تھوڑی ہے پیسے کمانے کی دکان ہے یہ تو میں بھی کہتی ہوں
خیر ہمارے لیے تو ٹھیک ہے ورنہ تم جا کے ایسے پرائیویٹ اسکول میں دیکھو جہاں پہ اچھی پڑھائی ہوتی ہے ڈسپلن ہے اور ایک یہ ہمارا اسکول اوف توبہ ہاں زم اس پر سر راشی بیا ورا تو ہو رہا ہے ویم زم زم پاما سے بوئی پڑھی ورتا کوئی امتحان دانی سے دے آپ لوگ جاؤ میں تو ناول پڑھتی ہوں زکا خودے پلار بھی چی دا کینٹین پر تمان کے روان دے چی تالتا پر مثالوں باندے چیس کے انہیں مورے کنا تا ٹول کسور چی دے دہر میں نرولا دے وے میں اور از رانے چیوز کلی اور پیسی بیا نرہ کولی نزکا میں پلار تدا شیطانی ہوکو ہاں دے اور تا دستر کی خاوری شا یو میں ورطا زوے پسکول کے برتی کو اوز دا رسا موسی اور چاہ مفت اس کی انہیں مورے یہ خبرہ میں کولا ہاں ویا زر ویا مالی شرمی گم کنا دا پلار سر اخرے زر ویا کنا سر میں اسیم درون دے ماوی چوس کو میں سکول جوڑ کو اوکارم ہم روان دے نوک ویا شاب زر ویا نوک ویا کنا نوک وادم را لو کنو پارام کی نا پارام چی جی نئی در تو گرم نو پلار تا بدیو ایما اس میں دا مخی ناخوشا سر میں اسیم درون دے واہ درہ لو کا اے خدا آیا سر میں درون دے تو گورا میخین صاحب پرنسپل صاحب سب پا مصیبت بانے پا پینزل لزر روپے بانے دا دو کمپیوٹر پیدا کے نا تا خوما سے دا خبر کوئی چاہی پا پینزل لزر بس درے کمپیوٹر دے روڑا کے دے پے خو بیکار ہوئے کنا دا دور فیسونا چھ دے مرشومان ناخلو کنا نو پریدا چھ دیم سے ازدکی کنا بس ٹھیک دا مار بس ٹھیک دا پریدا چھ سدی کلی خدی کلی با پریدا سر کاکا جی ویش ویش یار ویم چې سخر کاکا یا ته اوی کنه ته په خدای باندې په دې زړه مې اور بل شي اور یا لکه دا خوله دې ماتیږي چې سیب راته وي نو تر اوسه پورې خو دې مې خو دا ونډه کوله په ایمان کې مې په خوله سیب جوړیږي نو وسا وای وای وسا سچا وسا پرنسپل سیب خو دې ته وګوره دونه غوسه مکوا ګوره ډیره غوسه ستاسو شان سره خنخ کاری کینا څه دې لکه دزګر کاکا جی ما تاسو بل نه کو خوسه کیږي نو وای خدا پاک نو جاړه خو مکه نه ځواني دي نصیب شا خبره سده دیو ما شم بلا راغله تن نه درات وی اجازه ته وایي دا څه وای کنه خو چی ګورم د چا نه چا ما شم بلا بلا وایي خو چی ګورم د چا نه چا ما شم بلا بلا وایي مسانو کتول دادی مسانو ته بچاتی ګوري دا څه ګوري اواز کا وته ما دا ګورې دی پرنسپل سی یو خبره تا کوم دا نرولا ستا زوم دے لگا پا خواگا خلا و سر خبر اکا وز مانی نیسی کون تنو غل دے مرا دا زوم بدا سی زرات لیشم را غلی خویی کنا را غلی خواخا خا پلیس کینی جی تشریف که دو پلیس تو پرنسپل سی بی نجی دا میخین سی دا شاگل سی بی پرنسپل لی زیم جی زیم زیم گور پرنسپل سی دریم امیاش دا نجی دا دریم اخو ندا دا جون شپاگم امیاش جی لکه کنه چې دا ګرمي لږه زیاتې شي کنه نو په مزغو باندې اثر خامخا کېږي قدم را واخله جی جی زه د جون شپږمه نه یادوم زه د زوی یادوم درې میاشتې وشوې په دې سکول کې زه دا وایم چې هغه له د ای بي سي نه مخکې څه نه ورځي تپوسوس کوم کنه د دې جواب ما ده کې ته ما ته ووایه د ماشوم نه تا تپوس کړی چې ته سکول کې سوچه پیس کې نه وم دک خو لانجه ده کنه چې ته ولا پیسې نه ورکې نو به خولې سوچه پیوس کې نه ما چې دا میخې ساتلې دي نو ما څه دپاره ساتلې دي وم دې دپاره مې ساتلې چې زه په ماشومانو باندې سوچه پیوس کړم چې مازغې کار کوي او صحت یې ښي یعنی تاسو په سکول کې پیم خرڅوي ها اصل کې جی دا پرنسپل سی وی چې بهر یې خرڅو نو دې نه خرج په ماشومانو باندې خرڅ کو داغه مازغه به لږ وسره تر شي ګوره پرنسپل سی که زما ماشوم دلته سبق نه زده کوي نو دې بل سکول کې داخل کوم خبر ور مهمو اچ خبر ور ای یا دا کدا حالی کنو دا ما شومان تی یو یو داسی کمی گیدی دی سکول نا نو بس بیا خو بس خیر تکینم دا خیر سرا میشاین شکر دیم کر دری کمپیوٹر دی خو زما وسه شوق نشتا سکو خو رات پتہ نشتا چا کمپیوٹر باوڑو تا خای سنگا مون کرم کمپیوٹر شتے کلا کلا لاڑا شم رو می پی پیلم لگولی خدا را تا پتہ نشتا چان کی گی سنگا الا مون تا کمپیوٹر خای خاص تا کینا خای رتا خا وس پس کیلی میزګنی پرنسپل صاحب خاص نه ویل چې ماشومان له کمپیوټر زخه مال کمپیوټر راځي نو پرنسپل صاحب ته باواز وکړ ماشومان له کمپیوټر وخه ټیک شو زه تاسو کوم ښه السلام علیکم السلام علیکم سر وعلیکم السلام خچاری خچاری ولې پریشانی خې خو دې
شکر الحمدللہ جی زیات تجربہ ملا ان شاء اللہ تعالی کا اللہ کلی کئی کنا دا کمپیوٹر بہت اچھا خیما زکہ تی بیزیش تو می خمالک پلی چھما اسے کپ نی قدم لا وقت ا بچو خبر تے تما خوب کی دی ا چ سیگا تے سیوے ما کنا نو ا غرن متازو ما سر پتی دا ما نی وئی ہا ٹھیک شو بچو ما تا گولی ما تا گولی دا کمپیوٹر دے شیشادہ پدی کی خلک فلموں نہ ګوري دای لا کایدا دای بنجودا دا بنجودا څنګه کیږي بچو ما تا ګولای زګی بچو دا مونږه په کار راځي کا خېلی پښت په دګ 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 لا تا کمپیوټر خې مو تاسو خاندي درځي درځي دا شکر دې شکر دې چې تاسو د کمپیوټر ځي او دې کچ دا نه قابل دي د مخ کې دا کمپیوټر باندې کوي بچو بس هم دا هم په کار ځي او بس هم دا نور هم ځکې نور هم ځکې او دا کمپیوټر دې نه خیر سره بس کوم معمولی کار او تاسو په چانه وي سر تاسو ډیر ډیر مهرباني چې دی وړو تم کمپیوټر خو دلو خپل د پنځیش ته کو ما دې پاتې چې ما څنګه خو نه دې قدم لا واخلا زه ځم زما بابا چې هم دا کمپیوټر دې ښه شکر دې چې ژوند دې ولې دلیا ستړي مشه پرمانه خوري خدای دې مخه خوري بیګامي خوب کې لیدلې وي چمړه شوی یو دومره مې په سجړې لیدې ما ویل چې زما په دنیا کې نور څوک دي په جړا جړا کې د خو برا پاسې دم نو څه کدلته وختي راغلم ها نو تا جړلې و خوري بیګامي کچلا نو غوا خړلې و پروټه را باندې زیاته شوی و او خیاران وای چې خوراک در باندې زیات شي نو خلک دې په خوب کې مړوي نه دومره قسمت هم چرته دی سدیو وي هم دا غنی وي چې قسمت هم خراب دی چې په خوب کې مړوي نو خوري په دې ډبي کې مې دلته برفي راوړې ده او په دې بل ډبي کې مې دلته ګرمي ګرمي هم رسې راوړې دي په دې باندې ناشته د نامې لاس پورته کړې ده څه پرښتیا خو نه مړه چې ته زما د نامې لاس پورته کې وای خوري الله دې نه کیه دا لاس مې پیزه کا پورته کړې ده ما ویل چې الله دې ژوندې لره الله دې لرو غسټه درکا ستا په مخ خو بس تا دشمنان هم خپه وي دا خبره ده نو سر مې لکس پک شو الله دې ژوندې لره چې ته زما ته پوس لره وای خوري دام څه خبره ده ته خو زما سره کا خور نه زیاته په ما ډیره زیاته ګرانه خوري ما وی کنه چې ته توتنی پلار سره زما د نوکری خبره وکاو کنه او کړې مې ده اگر ته وی کا دیش ما شومان په سکول کې نور داخل شو نو پدې کې بس تن خوځي وای خوري دام څه خبره ده چې دا څه خبره زه ګور کو اوس پسر کم او په ټول کلی کې به وګرځم او ستاسو د سکول صفاتونه به وکم وای خوري کا دا څه شو نو بس پوشا چې ستا نوکری پخا ته کې نه چې زه تعالی چهره وړم ماوی چې دا خوب به مې رښتیا شي چې دې کور ته راځم ته جړاګانې به خو د دې نه کدي پښو وساګانې دي مری چرتا ماشیا زوانی دی نصیب شاه تا سره ما چې تا ټوکې کړې
کدی تاما سی پزے ماندی تاما سوے اور سر داسی اور کوٹے اونتے سیف شامل کے نشان بدی اوچت شی نا خبر خو جے رکھو کا تاما سی چھو دا چھ کال بو کچھ میٹنگ ب شروع کو زوانی نصیب سے شروع کی ہاں نو مثال سے بانو تا تو کو پتہ دا کنا چھ دما شمانو سکول کے دریو میں امتحان شروع کی دو والا دی او جی نو تاسو با خپلو خپلو ماشومانو ته کنه دا به ته ووایئ د خیر سره چې دې د سکول دی په یو لږ زور ورکړي ځکه چې په اوس کې سړی کنه نو د هغه مازګه لږ تر شي نو انشاءالله تعالی زه دغه امید لرمه کنه چې ماشومان دا په اوس کې کنه نو په پس د بیزن کې به چې کوم د امتحان پاس کړي مثال صاحبانو اصل کې د پرنسپل صاحب د انګریزي لګه سوچ غونته دا تاسو خو پوښي وی کنه بل خبره ما سوکول تماشي تماشي تاسو دا ویجی چې مثال صاحبانو ته وایي چې شل شل روپې د رپورت بوک د پاره او 55 روپې د پرچو د پاره وروړي ما دا 55 نه کنه ما دا شل شل روپې وروړي کنه اخر شګول ما د انګریزي سکول دی څنګه چې تاسو خو خېږي بس ټیک ده نو خدای دې وګمه چې ګوره دغه څه فیصلو د لاسه چې کوم نه دا ګرانی راځي نور تاسو خو مثال صاحبانو د پرنسپل سره په دې خبره باندې پوه شوې کنه او جی تاسو خو پوه شوې خو دغه مس مریم کو خبره کارته ہے کنه چې خپل کامله کې ماشومان ته ویل کارته ہے چې سل سل روپې رول لوتای ها مثال زه به پوي کوم خېږي پوي شي وی پوي را اخه زمام څه تجربه ده کنه دا عجیب خبر ہے کہ پنجیش تو می خو مالک پاتہ شم سگب خو نه قدم دا والا پرنسپل سے زغم کہ خو هم کنا استاد دے پنجیش تو می خدا اشتہار پٹی ور نکم چ بار بار دی وینا نہ خلاص شی نو اخر سخر تے بیا پس خبر بنا غصہ کا چری گلی گلی جوڑ کڑی دی ارو تے تا خبر کی کلا تا سوئی کلا تا سوئی ارو تے بیزتا کی سخر دی داسی رکشا لکه چې څنګه می هر کې شوی دې سرواله برواله او ګرځا و موري موري ویم په مزه و شمشو به وری اچر دادا هغه نشته دی ماما نه جوړه دی ماما ته پوسل تلی دا زاز سخر ماما جی لا نیم تلی دی ما شم پلان سره ملاوي دو نو زی ته تماس ماما مکی بیزتا کم ته لک صبر کوا زمر غی ته ځان جوخ جو کوم ام تی یو زمي په دغه سکول کې برت کی کنه نو بیا په دې خزه خوان باندې سر وګرځم شمشو لره قدمونه دي بخت ورشا ستړی مشي ماما دې څنګه اوس خوشی وي موري لره چې کله نه تلې کنه نو په دواګانو می سر دې چې خدای د مرغی پرور باندې توت بادم نه لګي یې لکه دا تا ول سترګې سری کړې دي تا ته څه پته را سر کا کاجی را دارو ته خبرې کوي خیر دې زیا سخر دې مشر دې دا په خبرو باندې مخه پکېګا دا وی په خبرو نیم خبر او ته تماس ماما مګي بیزتا کم وای خدایا نو سکول کې خو پارام کې نه کنه زه زبو سره خبرو کوم بیا به تاسو نه وای زه تلاشه مخلص وین زه شبه لوري تکینا ستړي شې به زه دلته یو کپ چای بخوم او موري مرغې خورې بخیر راغی ستړی مشی خورې ستړی مشی دې دې بخا څنګه خې زه خیمه خورمانه ته څنګه کینه خیمه خورمانه خورې شمشو لور می څنګه وا خورې ډېر خدا تا پوست نه وکا لکه د لور ورته ګورما د ټول کور کارونه ز پخپله کوما او ورته وین ته آرام وکا ولینا زکه خوره باندې خلګي خورې دا واخله ستا سر اسندرونی اگې می دل راوړې دي دا خو دې رښتیا ویلې خورې سر می هر وخت درونی ما ته پته را خورې دې سر د لاسه به زه یو ورځ مړه پرته یم او کله به کله دې مرغۍ له مرګ راولي خورمانه خورې تاسو وي دعا مې کوله که الله ستا پاک کې قبول کړي امین امین سم امین خورمانه خورې ما د توتنی پلار سره خبره کړې ده چې خورمانه په سکول کې واخله آ دې راغې او دا خو خورمانه راغلې ده ستړي مې شي خورمانه طبیعت یې ښه دی ټیک ټاکي خې جوړه تکړه دا دا ټوګه چې زما لور څنګه و لور خو دې مونږ کرا مزه کوي مزه شکر دې کان چې خوشاله یې نو مونږ به خوشاله یو ته پاسه مرغه او ما دا یو پیاده چای کنه دا څه ترخی غونډه پخی کا چې دا مزه می لګ نورم خشي چې بیا ګیا نه ولا مال ها په خوم درته دا ته تني پلا دا خرمانه پس کول کې واخله کنه لا ول نه خبره تا کومه خبره تا کومه ما سکول پرانیسته سپاتال می نه دی پرانیسته چې مریضان به پکې داخلو نو ته زمام نه منې دا دویم زل دی چې درته وایم
School panyuksan ke lawande dokhdene bakhti de pinzish to me khuna me ya suin zle poye katatali kay poye ha da khabar khurmane khure ta to tani plar wai ch school pa gata kishi no bya bade wahna ha da khada shukar de asara karashtare khare zo zama ta ke na chedar da pahuma na chay chay ba kujus ke khaze za za ba za pa makhaje kha za khurmane la za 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 nya sawa kuta ne ka kuta za kha da magula shata sala guli zanda sawaka na waqta je darbani kana no no mur be sevele che sawak barazum barazum rab shikana mur de chaka pasir guli de lena da shikanu bas kor de na khali de no be war chakana no tuma ta tarkari kar maka kana khala ta patala che school na ragam ragam mazghe me mokhra pasar me dard war shzal la garma kokhra baba وسی پسر باندې اندر شو لکه دنا کړه کی ناس سره او خاول ورته ولاړ دي داس نه کوي چې تر کاری ولا کار نه کی مورې چې تلې زما پسر دردو تر دې دم کړو کنه او به داس مچو خوړې چې په ما سره سره کیږي وای جمه دې پرې پرې شه به ما مچې دې وستا کین چې دې مور مچې دې وستا می خین پلا وای مورې پتا جوړ پیریان کې ناستل او کنه د پیریان د کور نه رالم یم پیریان دې هغه مور ده مورې مورې زما خواږه غوایه غډیره خدا ته ول پیریانه پیریانه وې یم چپشا تیم راته صفاتو نکې پاسه شمشو لاول دې خاوند ته کاری ګرمه کا او بیا لوخ وینځه ز سستانه وکړ نه ما چې کور کار نه وکوم و مام دې تو وې کنه چې سر می خوګي نشم کولې وې خدای نو یم که زما په دعا کېږي نو دا تیرې جبه مور لور دوانه سر درد لاس په ګور وردان نه کې چې ز ذیل بل وعده وکما امين ستاسو د درېمو اونو مثالو ځوانې نصیب شه تاسو ماشومانو لپاره رپورټ بکونه ورکړه څو د وړو مغزله کچې دي څه خاص پوزیشن نشته دغه خبره ده کنه د وړو د مازغه په خول په کار دي کنه ګوره دغه ستاسو کار دي څو وو په ټول لایق شي د خو اله رومبه امتحانو خو سر ډېر خواري کړی ده او تاسو د خواري خو په تو لګې ده کنه رنگونه خراب شو دي ډېر مهنت سره زما چې څومره خیال لنو چا دې تماشیا السلام علیکم سر وعلیکم السلام وعلیکم السلام یاله کتا ماسا جی تګوډه زچ کلم دنه راچم کنه او دا میسان دلته ناسی نو تبدا دا به وی غدی غدغه کی نو وی درجه سنګ ورشه مو دی وی اشتین دا سی وای پکې کور سیبن په وړو پتا کې ډیر فرق ته کنه سلام درته کو کنه نه مالا کینی کینی تاسو کینی کینی دا راته یی کنه میسانو چتا سنگ شتری فلور د خیر سره سر تماسر راغستیو تماسر یعنی کا تماسا دا تا راغختی یو که ستادی سر راغختی دی او که زمان بی وقوف جوړوي کتم لا والا سیبه ته خو تیار شیر اغلی مونږ ته نه بی وقوف جوړولې شو نه مال او کنه دی می دیره راغختی مې چې ماشومان له رپورټ بوکونه ورکړو کنه مال پویګما سه ماشوم خو نیم دوخته په فضا سره اخر ته پینځیستو مې مې او مالک پاتې شوی کنه خو یې تو کور دا ته کې کلام پری داړه دی پیرال پوخ کو خپل شنو کا خپل شنو کا مور مور و مور ما شم شو زه شو زه چې خو بره پاتې دم کنه نو هغه نو سحر وخت مور کړه تلې دا وین زما په سر ورته چغلی خوري مور نه سم بلا دا بلا خو مور ته ته چلو کا کنه چې ته مالو ناشته را کرا کنه زه سکول لازم نن چټیو کا تکینا خبر اړه کوم نه کنه مور مور چټی نو کوم کنه بیر کا سر کا گجی وسکیږي وسکیږي خپل کار وکي سپګان باندې نه یغشته ګور زویا شمشو د پلان موږ دواړه بدې شو وسنګ بهم کبا دې نشو کنه نو بر نه کوم سکول کې نه تنګولي ها موږ بدې شو زکه ها کنه زکه خو ما سکول کې نه اخلی نو بیا مور زویا اندخ شان ځان سره جوړ کا او خو زه تا ار وخت غوسکیږه کله کله خو ته سپیډه موږ واسه هم چې څنګه سر پلار کوي کنه نو ستې د لون نه بدل اخلا او مورې ویم دا الله فضل له ویم غوسه روپ خورا کی بلا ډیر دی ویم بل ور می پښول دا ستر کی برا کی کی کنه ټوب چې چپ دیواله رانه ټوب کو ها کنه اما تل دې نه دی اورېدلې و چې می خزیره نو کټی له ډب ورکاوا ها کنه سیخی دی و ده خوده بدبخت خوچی سو گوژی رو ریز ما پا دی میز بی خوچی سو گوژی رو یا لکا
وعليكم السلام وعليكم السلام كاينه صباحكم ولدك انا شاباش شاباش تقريبا شنو صباحك ديالي نجي وامي باس كاري غلطت كادي كلي زكا تي وام دي ولدي باس كولو تابا اتم في الكلي نوز ماما بارتي كلي جي بس داسو كنا شي اتم مي فيل كاري دي تم نظر دي فيلكو مبارك شا بس تم ابرتيكي ها يا تم دي فيلك اللي بيخو مبرتيكي ده خدي با فضل شا خدا لا تو يكن تي تقريبا تنها بسوم ناخد دمياشتي تي تي بسوم رديروي دا سي صاحبي كان جاي نورو مسان خوز اتسو دو بي مياشو كون كان تعال ب 200 زياتي دركم ستا شباك سوا شويزا شباك سوا كمي دي نخيط بسوا تنور زياتي كم نجي بس بردجي خا خا بيبي دما خا خا باش تخش عليه باش تخش عليه زع ما شو انت صباح خاين خي وزبي جي كم كلاس تا ما لي خوتي كم كلاس تا خويا خي خوتا با خول دي كنا وزع كم تجي خوخي يا لك سيد باتا جي صاف مدا مكو تا كنا تا مكو كنا مدا تا سم مصيبه تي مم سلا بازا بي تا سي كانو كباي كرانكا زك تي مس مي برتيكا نلوري مرورت مرزا دغس خو بيدر باندي زلي يخشي لا مې سر سپکښو نو چې د خرمانه د لاس بیا درون شو نو مورې دغه دومره ستغه سپور نه پس په کوم سترګې کوړته زما هاي هاي کمک له لوري کور خو ورته مپرې ده کنا اوم دغه سي ورته د سترګو اسې په کور کې ګرځا اے خامن لاس کې واخلا هم اخو پیسې کم نه دي اوم دغه خو درته زویم کنا چې ستادي منی او د مور نه منی زه لوري زه اوس کور ته لاړ شم زه خو مورې چې ته ونه لاړ به شم نو هاي هاي ته دې خورمانه د لاسن په دې زړه باندې اور بلېږي خو پلار دې نه مني ما خو چې په دې سکول کې به واخني نو هر ورځ به سکول ته ورپسې ځم او دا سر به چور لوم او که نه مورې پلار مې نشته ګنی ما به ته سپارش کو چې د سهارې په تر ماښامه په سکول کې کارونه کول کنه زه به ته په آرام ناستم ځه که بیا چرته راغې او پلار دې کور کې وو نو بیا به ورته سپارش وکې ضروري اوس کور ته لاړ شه چې هغه درته یو کوي نو ته ورته څلور کوه یارېږه ته ما وای ته غم مه کوه مورې زه لور دچیم ته زما په خبره خو پوه شوې کنه کومه خبره آی های لورې خامن لاس کې واخله خه خه پوه شوم پوه شوم لاړم مورې ځه په مخه دې ښه که الله دې دغه بلا نه خلاص کړي دا که نن دا دا سلام دې ودیونه کو کځم دا واخله زما مور ویل کنه چې مې غوښته کې کنه نو کټی لبه دب ورکه نو زه ځکه داسې روح کې تیر شو دا څه تا کټې ښکارم زوس کټې شوما نه خر کاکا جی ته ما ته وګوره اخر روح به غوسه خورا کې شته کنه وایې نه په دې روح به غوسه خورل کې خامه خلاصته نو خو سړی توب در کې نیچتا تمیز در کې نیچتا ګینې تا ما سره تاسې خپدې نه کولې اوس خو زه کمرې ته ورځم کنه زه به بیا تاسو وروستو خبرې کوم که تم را واخله لمبازا په مخه دې ښه او په مخه مې ښه خدي ګل خان صاحب نو دا خو فید دا رېجی پرنسپل صاحب تشریف راوړو جی راضي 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 السلام علیکم ګډ مارننګ ګډ مارننګ ما څنګه مې کانه کې ټیک مې ویلو کنه او جی تاسو را ګل خان صاحب سم مذاکرات کول غوړي جی کینه کینه تا کینه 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 مذاکرات څه شي دي دا واسه جی دا ګل خان صاحب خپل وي جی تاسو دا ور پرنسپل صاحب دا راپورټ بوک دا په ګورو مته کنه هغه نتیجې کتاب دی کنه څه دی ته سما خپل سمول ما تعول کنه وی دا ګوره اله لس نمبر یې غشتري په نورو پرایویټ سکولونو کې خوما شمان ډېر نمبر یې اخلي زما دا خبره جواب بو ساکي کنه ما ته ته ما ته وای کنه ستاده ما شوم چې کم دی دا په دې سکول کې پیسې کی او جی دا سموسي او تافلانې خوري بالکل یا دکا بیا سو وجه کی دیشی سموسیم خوری او فرنس کی او بیا هم نمبر کمی اخلی دا دا گو گورم مالا گو گور دا سچا دا سی دی دا سنون نیجی
بس زما خیال دادی دا پای با جور باسی اونو موری و موری زراغ ما چخی دیری موها خزر کوتا کی پرتا را اوز پر زرو اڑو کو بانه لوخی دا کوما او اے آواز کا ورتا چی روٹے جاتا باچے او لگ رو بم پیوا چوا خا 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 داسی وے کن شمشو و شمشو زراغ ما او تو پر کوتا کی خوبو نا کے وے نر لفانا بخیر آگلی خود چرالی موری گور نہ چپ سر بانے دل دے اور چل پر سر بانے والا زور کا ڈنگا ہمارے والا ول نظر کو ما تمام تصویر او دات سکے ایم چ دمرے دکھا خدا واش زانتے بخلا واچا موری لا بو سکول کی پڑھتی شے نہیں او بے نزان نہ رہتا ایڈ ماسٹر جوڑا کا دم خنے میں خوشا اے منا وقت دے نا وقت دے اخر دے سکول مالک ما مالک چیز نا وقت زما کنے بے پٹول داسی کئی قدم لا والا اے تا خبر کولا د نور لازم ها وا وا را یا شو را یا شو و مدیر روب داب کړه تا ولالو خبرې را سره نو کولی خبرې خو په یو خبرې پوی نه شو کما خبره زروایا سر می یاسم درون دی مولای ته خلاصه کده دې سر نه ویلې را تا کنه چې می خل زور ور کې کنه نو کټلې د بور کوا زو ته اوس کټه کړه شو مکټه تا ورته ټیک هغه مور ویلې وی مور بالکل بالکل دربو ته ټیک مور ویلې دا خبره دې منم کټم د حواله ته دې مطلب دا دې کس خر تا ته بد نظر ګوري نو ته لور ته پس پک نظر ګورا اوش پوی شو موسو دا زکا اے د لور د خاطر د زوم سره په مینه خبرې کا ستا سم مطلب دې زبر ساغه نه لولا چپلا شتا نه نه چی نه کیګم اته کونتر او غلطا اے مدینه وخت دې کنا خلک په می په انتظار کنا انسان اولاد د خاطر هر څه کوي په شان کې بده فرق را نشي سر می اخره خیرن شتی زونه نه خورم صدې او دا تو يم سم په بشیر د خدای نیک بختي ستا په خبره به عمل وکم قدم را واده بیا په سواز نکی پیارا پسی آواز ہونا کی مشانو پرنسپل سے بلا وقت کو زمائی سونا خیال جوڑ گیا رہی بھی السلام علیکم السلام علیکم سر وعلیکم سلام نا تاسو سنگا مشان شتریف روی خی خودی سر را وقتو نو یاد کا چه زنی منو تا دیر آقوائی چه زنی منو تا دیر آقوائی خیر خودی گورا پرنسپل سے زمون دا سکول دیر خیلی زلت رو ہوا تو دا څه شي چې د سکول نه راووتو دا څه دي سر دا د وړو د امتحان نتیجه پدې خو پویګم کنه پدې خو پویګم دومره کما کل خو نیمه اخر د پینځشتو می خو مالک پدې څنګه څنګه خو نه دي وعلیکم السلام کینی تاسو کینی کینی خو میټینګ جاری دی خو بس تاسو په کې راشي کینی سر زما یو تجهیز دی چې یو مې والدین کول پکار دي
داسې دي سر زما مطلب دا دی چې د وړو پلاران به روغواړو تاسو برته تقریر هم وکوي او تاسو برته وایئ چې زموږ د دې سکول واړه مخ په ترکۍ روان دي او د دې سیره ستاسو په سر ده ښه مطلب دا دی چې لکه د زلمي به د واده سیره په سر تړم ما ویلې چېړم د خدای خاطر وکړه مانه بس اوجه اوجه دا مخوکه دي مانه بس بارکه بارکه اوجه نه نو دیم نسکی میتنگ روان دی کنه مونږ چې په میتنگ کې لګیو ته سام من اتاکو دا مکو بدې ښکاري کنه دا څه شی دی دا بولانه مینه د واده سیره دې یادوله کنه د واده سیره نه یادوي جی په تاسو باندې د واده سیره وخت تیر دی اوس خو په تاسو لین شان لګه مو د پس د کټ سیره جوړه تاسو مو نه تاسو مو تا ما چی دا خبره مکو الله تعالی د کټ سیره نه ساتي خو دې مونږ دې هم راکې د واده د سر د سیره به خیب شي د مزرینی دا مقصد دی چې واړه په خو نمبر او پاس شو کنه نو دا د مهنت نتیجه ده او د دې ټول کمال تاسو کې پدې خو پویګم کنه پدې خو پویګم چې د پینځیشتو می خو مالک پدې شېما قدم لا واخله خو ما پدې پویګی چې اخر سکول پکات دي جی دا څه کار بو کو چې د میسانو ته بو وایو چې دی والدینو ته ورځو ټا کی چې په هغه ورځ باندې والدین راشي مونږ ورته د چیو او د بسکوټو بندوبس هم کو دا خو تاوان دي صدا صد تاوان دي نه نه والدین ما دېن پلی دی پلی دی غپلی دی ګوره کنه می خین سیو پرنسپل سیو ګټ پتاوان کیږي نه مالا او کنه ویم بیر روز نه می وی چې زه په تاسو سره خبرې نه کوم خو بس ولی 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 غوسه غوسه یې هاتې غوسه یې مالا ما ته خو څه وایې ولی غوسه یې نه ته ماته ته وایې تا ته ضرورت څه و چې تا مې پلار ته ویل چې هغه په سکول کې په مسانو باندې مفتې چې او سموسې خوري ما ورته کله ویلی ویلی دي ما ورته نه دی ویلی ما تا ته چټی لګې خبرې کوي وی ممتا ورته ویلی دي ما ته مې پلار وی ستا د پلار داسې پدې شم دا ما ته پته را دا ورته ضرور هغه تا ماسی تا ماسی ویلی او ها خو درې کا زه دې تاسو کوم او وی ما ورته مې ویلی دي او کنا پس د دې به ورته ویم او وی لوري چې نامه را تا وانه خلی سر مې نورم درونشي خو دا ور سره ډیر خکی او کنه مورې ز خو خو اکثر وم دغه سکم پارام کټ کې ناس ته موټور کارونه پکوم لکه ستا مې د سر د درد باندې وی ډیر خکی خو ای نارو لا لاس کې واخلا وې مورې خو را خبره زما مني هغه مورته خور ګوري نه دا خو ډیر خکی شکر دې تا سر مې لکس پک شو خو ما دې پلار ته ویلې دي چې په نورو لا غوسه مکوا په مینه سره خبرې کوا ای لوری نارو لا وتا نه ډیر خوشاله وی وې تریشتیا و مور او لوری ته پوه شو که نه لولا بچه هم زما جز ده سری زما جز ده سری ته ما اسخر کاکا جی و من دیر خوشحاله با بس که کنه زویم دا خوله دی لگه بنده گم زبوره بیا خوب که یریگم نما دا و خنده سخر کاکا جی پوری رازی پری پتلون و پری تایی که سانچی باشی انگاری ویم دقل تا خوش زما مازغه گذم که کنه ویم دیر پا مینه لطویم بچه مخیل بیا مرازا زبا چی علا زا سلام علیکم سلام و علیکم سلام زبا شوزا نلولا زا ملچه برورم کنا زا کنا بچی پا مینا زا تاویم زا کنا بچی جیل پا مینا توی موزا زا کنا زا کنا زا کنا توی زا کنا کینی جی تاسو کینی تاسو کینی تاسو کینی لگ خیر دماغ لگ سالا کوی جی مرم بدی میشی شوک منو ای مسانو تاسو ما دې د پاره راغوښتي هغه څه وی وچا امتکه کنه نو داسې سا دی کنه چې تاسو څنګه چل وکړو سر د پیر ورځ مرته وښودله بدا چلې کنه اول تقریر به ګورې ولوله انګرېز زه کوم پکې دا ولوله انګرېز نه دی ما ته څو ځل پوه کړي دا ولوله انګېز دی ته پرې پوه شوې او چې ته پوه شوې نو په ټوله دنیا به پوه شي سر ستاسو د تقریر نه پس به موږ د سکول په کاکړ دګېږه نه اچو خخخخخ نو مطلب دا دی کنه چې دا والدین به مونږه د شپې کو نو زکه اپیرا لاچو نصر مطلب دا دی چې د تقریبا پس په مونږ د سکول په باره کې خبرې اترې کو چې ډیر ښه سکول دی په دې خو پویګه مکنه دا چې ټوم لا کما کل خو نیم چې دا پدې نه پرم اخر د پنځه شته می خو پرنسپل سی ته دې می خو نو منیشا الله به ایمان نصیب کی حقیقت نه خو مخ نشه مارولې حقیقت چې سی یا بچویم په نکري شو راغلی
The principal said, Makitan Nasty, the Kodenik Bakto, the Fesaloki, the Sabaku Sabaniku. Oh, he does a shake. Costas the Hulaga Damaki in Mumba, the Yome Waridin, Shirul Yurku. Na, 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 na. Dana Hartiz and some control potato, Shudulam Yuraway. But sooner Pesio Padizaki, Zwana said Padi Hartanista Canada free day. Then a free, Pierpas Riki can your mother dig a tapos, she said, when the Shedagor Nubat Juriki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Yam khwahi khwahi. Zanan dir salam salam lara. Loishi zya loishi. Allah de shamshu da para jundi lara. Ay hai zya. Dasar me drundi. Omara me khugigi. Yam khwahi khwahi. Yam kade khwahi kana. Nu pasar ba mata zuru kam. O pamare ho. Na zya. Allah de dagi mor da suri na saata. Khuda khushala wale. Yang fahy fahy, yang skar kagak juga orang terangan sama dia. Pemina mina fahy fahy kabel kiri leka gula. Zia, tu bodoh kagak jadi ter fahy kena. Alam apa cik? Dalam masa rakyat, cik tu dengar kabel itu seru kemana rasa? Ha, waya waya, fahy fahy, waya. Zia, dah mur mama na, dah khazim mana? Mur ku bade tu lumer juan deh nabi kena. Akhir dia urus bumi, kan lah dah kabel sabah taki. Yang fahy fahy, yang suk cik dah khazim nama ni kena. Aku ada salian aju, kesenga. بالکل صحیح ہے زیا داس صفت کو درکشتا کنا چی سڑے نہیں ہو اللہ توفیق درکا چی سڑے شی آمین آمین ویم فاقی فاقی ویم کدی فاقی کنا نوزبا لاشما آگا خزی پا می پا جالا جالا زال مل کلی زبا چی پا مخدی خوا تیرا خدا که اللہ دی دغی مور نخلاص کی شمشو شمشو تسنگا شی اتسر در تسنگا شو وی نرولا خانا پا خیر آگلی اے نرولا چیزی یو لازت تو انہیں میں نم کانا نو پا دے سر میں درد چھیو تی رشتی آئے رشتی آئے آپ کے نس اے میں آخر شانتی جے موری موری تا سوے دخل زینا اس گاشوے نو مور دا تا در یادش ملا اوے خدایا میں زم را پا غوارو زہرو میں بھی کرے دے او اس را تا انو گوری نا موری زخواہی خواہی کارا تلو ما خواہی میں بے چی دا مور دے ممنا او دخل زی دے منا وی ویم که خوده پاکی داره سر دربانه کیو لور تا سقوه برانده کهی چه استادم بیم غگای اے اے دیره خوصه که گما سبالا خبر خواده نده کره او ولی دیو زمانه بنی وی نو دازه که خونن ما تا زوی گوریم نو ویم دزان دیکو کنا وی وی خود زاسره که نوا دادی خودم ستان سیب کی تشلوخی زماری معزز حضرات السلام علیکم السلام دا مغز حضرات ستوی دا چې دا چا پسر کې مازغنی لکه د دوی کله دی پسر کې مازغوی نو دی بخپل بچی ستافه د سکول کې داخل بالکل بالکل پیګم پیګم مله پدې اخر د پینځې شمې خو مالک پایې سم تکاب خو نه او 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 زه زکه چوب شم چې زمون پرنسپل سیب او نائب پرنسپل سیب ستاسو د وړو د مستقبل په باره کې مشوره کوله نو زه اوس میشاین ته خواست کوم چې هغه راشي ستاسو د وړو د تعلیم په باره کې یو څو خبرې وکړي راځي میشاین حضراتو السلام علیکم زه چې کله کلاس اخلم نو ګلونو ماشومانو ته سبق خایم مخې سره یې یادوي زمونږ د تعلیم معیار ډېر ښه دی انشاءالله واړه به ډېر زر ترقي وکړي اوس د سکول مشر پرنسپال او کشر پرنسپال ته خواست کوم چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي کینا کنه زبر یواز داشم کنه یواز بز داشم کنه ته وګوره کنه کچر ته غلطی غلطی در نکیږي چې زی در ته سموم ګرانو درمندو وعلیکم السلام د می خو ذکر نه کی وګوره ما د سم مرچوم خونی مخه د پنځه تو می خو مالک پاتې شیم نک بخته ته پلی د کوم کنه تقریر د کوم دا اما دا خبره کولا او می والدین یو می والدین تاسو دومره ویما چې د ماشوم صحت ښه وي نو ښه سبق به وي او د ښه صحت دپاره پی چې کوم دي دا ډېر ضروري دي او هغه هم سوچه پی زمونږ د سکول او زما د کینټین سموسې ورسره قدم راواخله
ودی خوراک شه خبره کوم بنه نو ماغه د می خو کل دې کنه تقریر کو نو ال ول انګریز تقریر ته وسره روانه ما کنه ما وته پرید کنه ما د خدای خاطر ک خبرو کی بلا ټوب کی څه ګډ ورډ کی سلینا خدا الله دې مل چزا اداخه ماسکولک ماسکول دې نه پال پلانشته دې چې زمونږ دې کلی کړه زمونږ دې کلی زمونږ دې لکی واره چې کم دې لکه افسران دې دل جوړ کما دا وسګورو ته هیڅ لاسو نه پر کولې دا قدیمه یو پیالې چې اوس کله کنه نو زموږ شا ګل نه اخر د پینځي شو میخو اصل کې زمونږ د پرنسپل صاحب طبيعت ډیر خراب وو خو دا غیستا سره ډیر زیاته مینه وا نو دی وی چې زب خامخا د یومې والدین لوردم پرنسپل سے بولان دی وی چی دا ما شومان زم د کوم مستقبل دی او ز خوشاله پدی باندې ما چی دی د خپل مستقبل شروعات اوم زمون د سکول نه وکړل وای وای مخکی وای مخکی وای خدی نو پرنسپل سے دا مو یی چی د فیسونو د زیاتې دو باندې چې کم دی تاسو مخه پکې گئی زکا چې سومره فیسونه زیاتیږي نو دومره به ما شومان سر خوري کا خیر اداغه ما شومان د ما شومان وغه تعلیمی معیار به اوچتی اوچتیږي او اخلاصيږي به خيري دا از تاسو سره دا خبره کومه چې ماشومان به د خیر سره ماشومان چې دي پیسې کل چې دي کنه پای ولی ما نه پای به نسکي ماشوم زه به د خپل پرنسپل سره په اړه کې یو شعر ویم ستا د خایس ګولو نډیر دي جولای میتنګ زه به کم کم ټولو ما واه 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 اسی وا وا مله پګډ وډو سر دا پګډ وډ ګلونه په سکول کې څه کوي کم دي ګلونه ته چپ شا کنه زوونه نو خو ماته وای کنه ګلونه کم دي مړه ملمنو هاو چې تیار ده راځي چې چې اوس کو یو پیاري پیاري نه مو کنه نه دا کوي پدې ته ما دا څوک تا چې کوي لکه چې دا تا ما سره وک تکلیف ته دې په نه خوځه ته ماته ته وای کنه چې دې سکول شته ورا می خینس پرنسپل صاحب لک په مازه خبره کوا بهر ملمانه نه ما یو شل زلی په ستیزه خبره کوم زه دا نه تا پوس کوم چې زه د دې سکول شیم محترم پرنسپل صاحب د دې سکول چیرمن د پنځیشتو می خو مالکم پات دا خو منی کنه چې د پنځیشتو می خو مالک پات شیم او بیا ما تکلیف نه پرې دي سانه دې مرا سما چمچا جوړ کړی دا پرېدا مرا ورا پرنسپل صاحب ټول تقریر دې غلط کولو والدینو بسوي چې دا پرنسپل ان پړه دې زکه ما ستاد نه جوړتیا بانو کا او تقریر می شروع کو تو دا شو شاده دا خراب کا دا زړه می وای کنه دا زړه می وای چې دا سکول ختم کم نو ختم یې کا کنه په ما باندې سره روبونه چې وای زستاره پار سو کوم نیګه مور تاسو کې لارم نه مړه په مخه دي ښا په مخه دي ښا مله ستاسو کې څه څار بګل به تاسو کو او نه چلو ته کو چې په میاس کې دنه دنه ته دا کالی جوړو مو کنه زما را سا وای دا سره نور لازم یا و مورې مورې زه رښتیا ما پته نه چې په خپل کې په څه خبره وران شو وای نو تماس کا سکول پر خو دو ام دا امر سکول ګټه جی پیا چلو نہ موری موری په تقریر باندې خبر شوی دی دا ورته به تماس کاکا صحیح کو نو زیا ستاس خرسه سړی دی سو خو ما د می خو کړی دی نو ولی ولی زما په پلان سچل شوی دی چې اس سړی دی سو زکه چې تینو کار نه کړی کنه زه په داس نو کړی باندې اور پورې کوم زه خو هم چې نور لاره د خدای چرته بل ځکه نو کاری ورکی چې ستاره پلان د غلامۍ نه خلاص شي او کنه داس کالج نه پاس کړی چې بل ځکه به نو کړی و ما بس کای کنه تاسو کو به جګړه جګړه شروع کی ننورلا ته دې مور ته وای کنه چې زما د مور پلان سم شي دی باندې خو سور بلیږي یا مور دې برشه ستا په مور پلان باندې هو سر اخر پس خبر زمو وایس پرنسپل سره د سکول پرې خو نو ها سر دا خو ډې بد شو سر وایس پرنسپل صاحب کیو سکول چھوڑ گئے ہیں په خبره پوښتل کارتا ہے خبر باندې او شل زل ویل کیتا چې دا مسله تا تقریر کا تا تقریر کا سر په پښتو کې خبره کوي مس مریم په پښتو پوښتنه تا جواب پکا دا څنګه زه کې دا پویکم پویکم دا پاندې زه کې اخر د پنځیش ته مخو مالک پاتې شوم څنګه په خونه قدم دا وانه سر دا خبره خو ډیره زیاته وریدا دا خبره خو تماسیم دي دا زیاته او دې تل وسکه خو ځان مخکې مخکې کولو او د والدین په نظر کې زرا غزولم وی تقریر مکو اصل که خوزه مل تناستم خو چې تاسو په تکرې کې د پټلۍ نه ښکته کو شوي نو تاسو په دې تماس سره تکرې شروع کو نه شو دا نه راوړ ما زغو يم کاجو سپری خو دو وې د پټلۍ نه کو شوي اے مس شنو می دی زرینا زرینی یو تاسو ته کوم ولې مونږه په ریلوی سټیشن کې تکرې کولو چې زه د پټلۍ نه کو شو
سر دا غو پسیټ وکړ و سوک کئ دا دا ځوان ټوټه نه ځوان دا یو پرنسپل دې څنګه وایي نه نه پلار به می هم دې وای کنه ولې دې دې تاسو سخ کاری خانتما خانتما و ته ما خپل ته وکړه دا دې دا ځوان دې خو ګور دا سمو سوي صابونه کولی چې دا پي حساب کولی چې د تافیانو حساب کولی چې ولې تاسو د تنخګانو حساب باندې کولی تماشا تماشا زبتا ته هم د خدای په فضل سره چې تاسو کول د خیره سره ستاره بغیر چلو نشم او کنه شم چلو